Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد زمون نند ترجمه سبق د سورة يوسف آيت نمبر ایک نشورو کی گی سورة يوسف مكي سورت ده د سورة هود نپس نازل شوه ده په ترتیب د قرآن کریم کې د دې نمبر 12 دی او په ترتیب د نزول کې د دې نمبر 53 دی د مکی د قیام د زمانه بالکل په آخري دور کې نازل دواله صورت دی د دې ټول صورت شان نزول د سې دی چې مشرکین مکه با د يهودو په مشوره باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ست پوسونه کول د پخوانو خبرو د انبیاو وغیرہ وغیرہ او دا به دې لپاره کول چې دې به جواب را نکړې شي نو موږ وایو چې دته پته نشته او دا سوالونه به دیو د یهودو په سازش باندې کول ځکه مشرکین مکه جاهلان خلکو دیو ته هیڅ پته نه و نو د یهودو نه به تاسو نه کول یا به ورته هغه سوالونه خودل نو دا یو سوال ورته خود چې دا تاسو ته وکړي د پیغمبر نه د محمد صلی الله علیه وسلم نه چې د بنی اسرائیلو مرکز خو فلسطینو دیو مصر ته څنګه ورسېدل چې بیا په مصر کې وروسته د فرعون غلامي او دا سوسه چې شروع شوي دي دا څه قصه وه د مصر ته څنګه لاړل د دې سوال په جواب کې الله تبارک وتعالی پوره سوره یوسف نازل کو او د دې یو دغه مقصد صرف نه چې د دې د سوال جواب وشو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت ثبوت میلاو شو چې هغه په حقیقي مانو کې د الله پیغمبر دی ځکه د دې خبر دراتلو پیغمبر ته په بل څه ذریعه باندې خو پته نشي لګېدی سوا د وحی نه نو د ته وحی کیږي او د پیغمبر دی او د دې غوښتل شوی ثبوت دې ته میلاو شو یوازې دا نه بلکې ډیر شی سبقونه پکې دی ته میلاو شو یو دا چې مشرکانو واورئ نن چې تاسو د خپل ورور خلاف کوم سازش کوی او کینۍ مشورې کوی او د هغه د قتل منصوبې جوړوئ دغه شان منصوبې د یوسف علیه السلام خلاف هم جوړې شوې وې
لیکن هغه په دې کې کامیاب شوی نو او اخر کې یوسف علی السلام کامیاب شو نو دا ستاسو رور چې تاسو د د قتل منسوبي او د جوړوي او د خلاف لګي یو ځل به پتا سو باندې غالب شي او هم دې به کامیابی بل خبره به دا بالکل ښکار شو چې الله چې کوم کار کول غواړي نو کیږم هغه دا الله منسوبه هیڅوک ناکام کولای نشي په دې صورت کې مختلف کردارونه لري چې موږ ترجمه کوو نو ترجمه نه مکمل واضح دي پوره تفصیلي قصه ده پوره سوره یوسف په دې یو واقعه باندې مشتمل ده مختلف کردارونه دي د یعقوب علیه السلام کردار ده په دې کې د یوسف علیه السلام کردار ده د یوسف علیه السلام د وروڼو کردار ده د تجارتي قافلې کردار ده د عزیز مصر کردار ده د عزیز مصر د خزې کردار ده او بیا د مصر د بیگماتو کردار ده کم چې د افسرانو د غټ غټو خلکو د وزیرانو خزې وي او د دې نه دا هم پته لګي چې هغه کم تهذیب و او نن چې موږ ته کم د جدیدیت په نوم باندې خبره کیږي دغه کم تهذیب رایج کیږي بله خبره به کې دا بالکل واضحه شوه چې الله کم کار کول غواړي نو کیږي هغه او دا الله منصوبه اټل او حتمی ده تاسو ګورئ د یوسف علیه السلام وروڼو یوسف علیہ السلام د خپل مخې نه د لرې کولو کوششونه وکړه منصوبې جوړې کړې لیکن په حقیقت کې څه و بادشاه یې جوړ کړو هم په دغې سازش په نتیجه کې چې دوی سازشونه کول الله هغه ته بادشاهي ورکړه او بیا خبره چې څنګه د عزیز مصر ښځې انتقام د اغستو کوشش وکړو هم د دغې انتقام په لار باندې یوسف علیہ السلام لاړ او د بادشاهۍ په تخت باندې کېناسته او هغې د خپل ګناه او د خپل جرم اعتراف کول پر مجبور شو او ورسره بل خبره په دې صورت کې چې کوم سبق دی یو دا چې توکل علی الله په الله باندې توکل کوي او بل خبره ده د اخلاق په زور باندې ملکونه فتح کیږي دنیا فتح کیږي اصل طاقت مضبوط طاقت هغه اخلاقی طاقت ده سوره یوسف بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را حروف مقطعات دی الله عالم دے پا مراد دے دی حروفو تلک آیات الكتاب المبین دا آیتنا دا کتاب دی المبین چی واضح دے یعنی حلال واضح دی حرام واضح دی حدود واضح دی احکام واضح دی انا انزلناه یقینا مون نازل کرده دے دلرا قرآنا عربیا قرآن پا عربی جبکی لعلکم تعقلون دی د پاره چې تاسو په پوه شئ یعنی ستاسو په ژبه کې دی نحن نقص علیک مونږ بیانو تا ته نقص بیانو لولو تا ته احسن القصص خ بیان یعنی خ بیان ټیک ټیک بیان دته کو بما اوحینا الیک په سبب د وحی زمونږ تا ته هذا القرآن د دې قرآن و ان کنت من قبله او یقینا ویته دا ان مخفف من المستقل په اصل کې ان نو او یقینا ویته من قبله د دې نه مخکې یعنی زموږ د وحي نه مخکې لمن الغافلین د بې خبرونه یعنی ته بې خبره وې تاته د وحي پته نه وه اذ قال یوسف یاد کا هغه وخت چې ویلی وو یوسف علیه السلام لابیه خپل پلار ته یعقوب علیه السلام ته یا ابتی اے پلارا انی رأیتو یقینا ما لیدلی دی احد عشر کوکبا یوول ستوری والشمس و نور والقمر اسپوگمی رأیتهم لیدلی دی ما دیو لی چی ما تا ساجدین سجدکون کی دی دی خوب لیدلیو قالا نو آغورتوی یا بنیا اے خوگ بچیا لا تقصص رؤیا کا تم م بیانوا خوب خپل نو مخکې یوسف علیه السلام صرف وی مالی دلی دی نو دې نه معلومیږي د جواب د یعقوب علیه السلام نه چې دی خوب لیدلی وی تم م بیانوا خوب خپل علا اخوتک خپل وروڼو ته فیقیدو نو دیو به سازش وکړي لکه ستا خلاف کیدن سازش کول ستا درپې آزار بشي یعنی تا سره به بد کول شروع کی ان الشیطان یقینا شیطان للانسان د انسان د پاره د عدو مبین خکار دشمن وکذالک ام د قرنگی د غرنگی څنګه څنګه چې د دې خوب په وجه ستا مرتبه اوچته کړې ده نو د قرنگی به په دنیا کې تا
تاسر سکی یجتبی کا دغرنگی با منتخب کی تالر ربو کستا رب یعنی دا خپلو بندگانو نبا دیو برگوزی دا بند جوڑی نبوت بدر کی ویعلمکا او تعلیم بدر کی تاتا من تأویل الاحادیث دا خبرو بیخت درسیدو یعنی دا هر خبری حقیقت درسیدو تعلیم بدر کی نو پا دی که دا خوبونو تعبیرم شامل دا طول علم ویتم نعمته او پورا کی با پتا با نخپل نعمت علیک پتا با نی او پورا کی با نعمت خپل علیک پتا با دی یعنی دا نبوت وعلى آل يعقوب وآل يعقوب طول بني كما أتمها لك سنگي چه دا نعمت پورا کرده وعلى أبويك ستاپ پلار نکباني من قبلو چه دا دي نمخ كتير شوي دي إن آغي انبیاء جوڑ کرده إبراهيم و إسحاق چه إبراهيم و إسحاق عليهم السلام إن ربك يقنن ستا رب عليم علم والده حكيم و حكمت والده لقد كان في يوسف يقينا اشتدى بقصه يوسف عليه السلام كي واخوته وداغ درونو كي ايات دلائل يعني دلائل پس نبوت محمد صلى الله عليه وسلم بني للسائلين ده پار ده تپوس كونكو اذ قالوا كلچ دي ويلو ليوسف خامخا يوسف واخوه ده ضرور احب دير زياد خواغو محبوب الى ابي نازم گپلار ته من نازمنا یعنی زمون په نسبت دغه دوانه چې د بلی مور نو دا وت ډیر خواږ دی و نحن عصبه او حالان کې مونږ غټ جماعت یو ان ابانا یقینا زمون گپلار لفی ضلال مبین بخکار خطا کې دی بخکار خطا کې دی چې غټ جماعت پری دی یولس کسان پری دی او دغه یو کشر وړو کې اخلی یا دو واړه اخلی نو دا خوده په خطا باندې دی منصوبه جوړ کړه نسی وی اقتلوا یوسف قتل کی یوسف او اطرحوه یا اغرزوی ارضا دسیو زمکتا یا خلو لکم من دسیو لر زمکتا چرت جلاوطن کی وی اغرزوی چ خالشی لکم تاسو د پارا وجه ابیکم توجه د پلار وجه مختوی لیکن دلته مراد توجه د پلار تاسو وتکونو شی بتاسو من بعده پس د قتل د یوسف نا قوما صالحین نیک قوم نیکان به جوړ شي دا زمونږ هم نن سبا روي هی دي وی ګناو که خیر دی حرام وکه غلط کار چې هغه وکه وروسته به توبه وباسي بیا نو دا ذهنیت هلته هم دغه شان دی قال قائل منهم نوويل يو وينك منهم دديونا لا تقتلوا يوسف موجن يوسف وألقوه أو يغرزوي في غيابة الجب في غيابة الجب فيو قمنام كويكي يعني جب جوار كوي أو غياب غيبوبت يعني چه ده كي غيبي يوركيجي نو دي سوايا فبيخ ده جوار كويكي یلتقیت هو چی اوچت کی دلرا لقطه و دورکشی شی چی پیدا شی ورکشوی سیز آغا تا لقطه ویلے کی گی یلتقیت هو چی اوچت بکی دلرا بعض السیارت بعض قافلو والا ان کنتم فاعلین کچرت تا صدا کار کون کی یعنی دا لگا نرم مشورا و قالو نو دیوی دیو پا دی پیسلا وکڑا نو لار پلار تا وی قالو اویل دیو یا ابانا ایزم گپلارا ما لکا تا به نست شوی دی لا تأمننا چه تب اعتبار نکه پا مون بندی علا یوسفا دا یوسف پا بارکی و انا له لناسوحون او حقیقت داده چه مون دا دا پار خیر خوایو ریشتینی خیر خواهانیو ارسلهو معنا ولی گده زمون سر غدن سبالا یرتع و یلعب یرتع و یلعب منا دی او او سریگی رتع ویلے کی گی دا ساروی چی سریگی و دا یوزی دا یوشی نبل شی خوری نو دیم رتع و کی یعنی پا پراخی سر پا خپل مرزی بانی چیسا خوراک که یغو کی و یلعب او لوبی و کی کیل کود و انا لہو لحافظون او یقیناً مونگ دا حفاظت کون کیو چیسا تکلیف بوتا نرسی ارسل هم معنا ولی گده زمون سر غدن سبالا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال ندوي إني ليحزنني
وی یقیناً ما خپکی ما بنگران تیریگی ان تذهبو بیهی دا دا بوتلل ستاسو دا ان تذهبو سر راغلی دا مزاری سر نو معنی مصدری دا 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 بو او پا پختو کم سی دا جوڑیگی یقیناً دا دا بوتلل پا ما بنگیر گران تمامیگی و اخافو زیریگم ان یأکله الذئب دا خوراک دا دنا شرمخ دا شرمخ یعنی چی دے با شرمخ خوری وانتم عنه غافلون شرمخ بعض علاقو کی خلق نپی جنی چی ستوئی نو دیتا اردو کی بیڑیا چوئی درندہ نو آغیتا من سوک شرمخ وی سوک بعض یونکو تا لیو وی وانتم عنه غافلون او تاسو بددنا غافلی یعنی تاسو بزان لہ مشغولی او دے بدنا شرمخ خوڑلی قالو نو دیووی لئن اکله الذئبو کچرت او خوڑو دلر شرمخ و نحن عصبتن او من خودلیو جماعتیو انا اذن لخاسرون نو یقیناً من با پدغ وقت کی دیر زیاد تاوانیو دیر زیاد نا اهل بیو منگا فلما ذهبو بیهی نو کلا چی دیو دے بوتلو ذهبو بیهی من وقت کیولو دا ذهبا جا آتا و غیر سر چی کلا باراشی نو دا دید مراد بوتلل یا راوستل یا راتللی جی نو معنی سشوا فلما ذهبو بیهی نو کلا چی دیو بوتلو دلرا و اجمعو او اتفاقیوکو ان یجعلوهو دا غرزولو دا فی غیابت الجب پا جور کوئی کے و اوحینا الیهی او وحی وکڑا منگ دتا دیکھ وڑو کیو پیغمبر تا وحی کی گی لیکن دلتا دا وحی نمراد پس رکی خبر غرزول القام او الہام متوکو لتو نبئنهم چه خام خاطب خبر کی دیو لرا بی امرهم حازا دا دیو پا دی کرتوت بانی دا دیوی چه وسکی وهم لا يشعرون او دیو تا با پتنی چه تالتی یعنی دا متوی تا بی غمشا دیسی وقت براشی دا قصه با تا تبیانه او دیو بتا نپیجنی وجاؤو اباهم عشاء یبکون او دیو راغ للخپل پلارتا عشاء اندما سوطن پا وقت کی یبکون چه جڑلی قالو نو دیوی یا ابانا ایزمونگ پلارا انا ذهبنا دا اس گورا دیو چکم دروغ وی انا ذهبنا یقنن مونگ تلیو نستبقو چی دا مندی مقابلم کولا ریسم لگو لیو و ترکنا یوسف او پریخیو مونگ یوسف عند متاعنا دا خپل سامان سر دا تمیتزم دا سامان سر کینا مونگ ریس لگو فا اکله الزئب نو اخوڑو دل رشر مخو یعنی لیور آگے او دا اخوڑو وما انت بمؤمن او نیت یقین کون کے پا مونگ بانے خلق وی پختانا مطل کی دا غلپ گیرے کی خسی نو دیو پا خپلا و توی تبا پا مونگ بانے یقین نکے نزمون تصدیق بنکے ولو کننا صادقین اگر کمونگ رشتی نیو و جاؤو علا قمیس ویهی بدمن کذب دا گورا و جا اسرا بدمن بار آغلا نو معنی با سی او راوڑو دا کمیس بیده من کذب چه آلو دکڑه او پا دروغ جنوی نبانده دا من کذب دروغ جنوی نه اینه دا بل سشی وی نه راغسته و ساروی کار کرده و او داغی وی نه پا کمیس لگه ولی و قالنو اوه ورط یاقوب علی السلام بل سولت لکم انفسکم بلکی آسان کو وی داسه نده دا ستاسو خبر ٹک نده کمیس ته مکتل کمیس کی چیر پار نده شوه صرف پا وی نبانده اسخاش شوه ده نو دیسی ورطوی جو دیرو خیار شرمخو چه زمان ده بچین اول کمیس ویستو چه دا ونش لیگی و بیا یقا خوڑلی ده نو آقا تا پتا ولگی ده چه دا خودی و سچل کرده ده نو فرمایل بل سو ولت لکم دا بل دیده پر راگه چستاسو مخکنی خبر ٹک نده بلکه آسان کتاسو تا انفسکم ستاسو نفسونو امرن یو بل غٹکار فصبرن یو غٹکار یعنی یو ډیر لوی کار دی یوسف علیہ السلام د قتل کار تاسو ته آسان کو فصبر جمیل نو صبر خ یعنی زب صبر کوما خ صبر یا صبر زما د پر ډیر خله والله المستعان او د الله نز مدد غواړم علامه پاغ سبانی تصفون چکم تاسو بیانوي وجاءت سیاره دا خبره خود تل پات شو یوسف علیہ السلام په خپل غم کې یعقوب علیہ السلام او یوسف علیہ السلام التپروتو نو قافل راغلا و جاءت سیارت او راغلا لقافل فارسلو واردهم نور ولیگو اغوی واردهم اغخپل سقا و بور اوڑو والا
فادلا دلوا نو هغه ور وګرځوله فادلا ورخکته کړه دلو خپل بوکا هغه چې کوم ډول ورسره قال ان په دې بوکا کې نوجوان خيستا لکرو خط قال نو هغه چې کړه یا بشرا وی وی اے خوش خبرې اے زیریا هاذا غلام دا خو عجیبا لک دے دا نکیره چې راغله کنه هاذا غلام مطلب دا خو عجیبا لک دے و اثر روح و دیو پٹ کو دلرا بضاعتن بطور سامان تجارت بضاعه وی لکیگی کاغ شی چې هغه د تجارت سامانی خرچی کی غسته کیگی والله علیم بما يعملون او الله علیم دے پاغ سبنه چې کوم دیو کی و شروه او دیو خرص کو دلرا بسمن بخسن پر لگو پیسو باندی دراهم معدوده چغسو یو سو د شبار درهمونو وکانو فيه من الزاهدين او ديو پدکی بے رغبتا یعنی دکی س دلچسپی نوا د دین هغه ټولی خبری غلط شوی دروغ شوی چې خلک وی چې په مصر په بازار کې میله ولګیدو په میله کې د یوسف علی السلام خریداری شروع شو دا چا سره وړو بډې پکې را روانه واغی د سرو وی غونډار راغسته وو چا وته وی چې دا په دې سکه د وی چې دا یوسف علی السلام په خریدارانو کې شمار شو مګر چا غسته نشم او دا یو پورا قصې خلکو کړی دی اسرائیلی روایت دی سه حقیقت نشته دی خبر هم دومره ده چې بس دی وی وړو د دې په کیسه دلچسپی نه وا بس په لګو پیسو خرڅ کو چې بس وړه خرڅې ده وقال الذين ده مصر بادشاہ رسیدل دی وزیر خزانه ته رسیدل دی وقال الذي اشتراه وهو لغكس اشتراه جدا يغستو من مصر د مصرنا لامرأته خپل خزتا اكرمي مسواه ت عزت من كزيد د ټکان د يعني د د په عزت سره وساتا عسى ان ينفعنا قريب د چ د مون ته نفع ورسي او نتخذه ولدا يعني قريب د د نفر سوال مون ته او دد بچے جوڑ ولم یعنی دا بعید نہ دا چی دا دوانا کار وشی یا دے منگ تا نفرا کی یا منگ دے خپل بچے جوڑ کو متبن وکذالک مکن لیوسف دا غڑم بنے مرحلہ وچ اللہ فرمائی او د قرنگی سنگ چم دے د قتل نہ بچ کڑے ہو وکذالک سنگم چی بچ کو د قتل نہ مکن لیوسف فی الارض نو زے ورکم گدتا پز مکہ کی یعنی یوسف علیہ السلام تا منگا د قدم جماوالو د زے پیدا کولو یو صورت رو وست ولنعلمه او دې د پاره چې مونږ د تعلیم ورکو من تأویل الاحادیث د خبرو ته ته جوروالی ته او بیخت ته رسیدو والله غالب على امره او الله غالب دې په خپل فیصله باندې یعنی الله چې سکار کی نو کیږي مغه ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر د خلکو نه پویږي ولما بلغ اشده او کله چې ورسید دې قوت د شباب ته اشده یعنی بلوغ ته ورسید قوت د ځواني ته ورسید آتیناه حکما نورکم گد ته حکم یعنی قوت فیصله یا نبوت ملورکو و علما او پوها مورکړه د خپل دین وکذالک نجزی المحسنین ام دغه رنګ بدل ورکو مونږه نیکو کار خلکو ته مؤمنانو ته وراودته التي هو فی بیتها دا اوس د عزیز مصر د خزی چې کوم ازمایشونه دي نو هغه د دې ځینه شروع کیږي چې هغې د ده نه مطالبه د بدکاری کړې وه وراودته التي مراودت ویلې کیږي د بدکاری مطالبه ته او اوس چې کله کله د عام مطالبه د پاره استعمالیږي وراودته التي او مطالبه کړې وه د ده نه هغې خزی هو فی بیتها چې دی د هغې په کور کې و الله تبارک و تعالی نم په قرآن کریم کې نه استعمالی نه اخلي د چا د دې ښځې نوم کتابونو او تفسیرونو کې په تاریخ کې د زلیخه راغلی دی لیکن قرآن کریم د دې نوم نه دی اغوستی او قرآن کریم بې ځایه د چا نومونه هم داسې نه اخلي د پردې اچولو دپاره او د قرآن کریم دا اسلوب خپلول غواړي چې کلم چرته د چا په باره کې څه ذکر کیږي نو چې ډیر سخت ضرورت نه وي نو نمونه اغستل د ښځې که د سړي د هیچ چا نه دي په کار دا الله طریقه ده قرآني اسلوب دی د دې ښځې نوم زلیخه راغلی یا هر څه چې و د دې د عزیز مصر ښځه و دې د بدکارۍ مطالبه کړې ده او د دې نه وروسته دا قرآن کریم چې کومه واقع بیان کړې ده دومره باندې اکتفا کوي د دې ښځې سره د یوسف علیه السلام وروسته د نکاح کولو هیڅ ثبوت نشته دی
او بلکې دا د دې د نکاح ثبوت په اسرایلی روایتو کې نشته. دا چا دا قصې جوړې کړې دي ځکه دا مشره ښځه وه یوسف علیه السلام کشر و بیا دا د عزیزی مصر ښځه وه نو خلکو قصه جوړه کړې ده چې عزیزی مصر مړ شوی و نو خلک وایي چې دا خو بوډۍ وه وایي دا بوډۍ وه خو دا الله بیرته ځوان نه کړه ده ته د دې ښځې د یوسف علیه السلام سره چې کومه تلخ تجربه شوې ده د دې د لاسه یوسف علیه السلام چې څومره مشکلات زغملي دي د دې د بې حیایۍ او د بدکارۍ ټول تفصیل یوسف علیه السلام ته په خپله معلوم شوی دی او دا د الله سنت دی چې د خپل پیغمبر په زوجیت کې چرتم بدکاره ښځه نه ده ورکړې. نو دا خو ظاهره خبره د بدکاره ښځه وه چې دا مطالبې د ده نه کولې او د بدکارۍ مطالبې کړو. دا قصه ټوله تاسو واورئ. د یوسف علیه السلام شان د دین ډیر اوچت دی چې دا کیسې دی جوړې شي دغه په باره کې یاغ دی داسې یو کار وکړي او مطالبه کړې وه د ده نه هغه ښځې چې دی د هغې په کور کې وعن نفسه د ده د نفس یعنی د بدکارۍ او طریقې سه اختیار کړه وغلقت الابواب او بندې کړې دروازې وقالت او ویوی هیت لک زر راشه هیت لک زر راشه یعنی د بدکارۍ مطالبه وکړه. قال نو ده چې دا صورت ولیده ما نو وی معاذ الله دا الله پناه اخلم زه د الله پناه غواړم انه ربي انه کې دی وی دغه عزیز چې د دې کور مالک دی ربي انه دغه سړی ربي زما آقا دی دلته د رب معنی آقا یعنی زما مالک دی احسن مسوایا چې مال یې ډېره ښه ټیکانه راکړې ده ډېر عزت یې راکړی دی نو زه به څنګه زما مقام یې دومره زبردست جوړ کړی او د عزت زه به د هغه سره خیانت کوم. انه لا یفلح الظالمون شان دا دی چې نه کامیابیږي ظالمان ولقد همت به الله فرمای داسې نه وه چې د یوسف علیه السلام په بدن کې څه انساني یا د ځوانۍ قوت نه و دا هر څه او یقینا قصد به کړی وی د وهم بها یعنی ولقد همت به او دی خزی خو قصد د بدکارۍ کړی و د ده سره وهم بها او دبم قصد کړی وی لولا ار برهان ربه که چرته نه یې وی لیدلی برهان د رب خپل د دلیل د رب خپل یعنی دلیل د رب یعنی د رب د بندګۍ او د رب د الوهیت او د هغه د عظمت او د هغه شان د یوسف علیه السلام په ذهن کې چونکې پروت و الله تبارک وتعالی د دې برهان الهی دا چې کوم الهی برهان او دلیل د الله د موجودګۍ د الله د وحدانیت او د الله د عظمت او د دې فعل د حرام کېدو د یوسف علیه السلام په ذهن کې بالکل واضح کړی او مخامخ کړی نه وی نو کېدای شي بیا به همدغه شان دا کار به شوی و لیکن د الله په هغه دلیل لیدو باندې او په هغه حجت لیدو باندې چې کوم یوسف علیه السلام ته الله تبارک وتعالی په ذهن کې تازه کړی و دا کار ونه شو. کذالک لنصرف عنه السوء یعنی دغه رنګ څنګه چې دا مونږ ته څنګه برهان وښودو نو دا د دې دپاره چې واړو مونږ د ده نه السوء ګناه والفحشاء او بحیایي یعنی بدکاري انه من عبادنا المخلصين یقینا دی و زمونږ د مخلص بندګانو نه د غوره شو بندګانو نه واستبقا دا د تثنیې صیغه ده واستبقا او دې دواړو منډې کړې الباب دروازې ته د استباق د یو بل نه مخکې کېدو ته وایي او یوسف علیه السلام مخکې دی دا ورپسې ده وقدت قمیصه نو د شا د طرف یې چې راونیو نو ویشلو کمیس د ده من دبورین د شا د طرف نه و الفیا او دې دواړو اومند سیدها سید آقا د دې ښځې یعنی خاوند د دې ښځې لدا الباب د دروازې سره دا عجیب اتفاق و چې څنګه دې دروازې ته ور ورسېده نو هغه عزیز مصر را روانو قالت نو دا ښځه وروسته ورپسې وه لیکن دې فوراً چې کوم چل جوړ کو کومه بانه جوړه کړه ویلې ده چې زه خو لکه بیزتی کېدو والله ده خپل خاوند ته نو فوراً یې چغه کړه قالت دیوی ما جزاء من اراد باهلک سوءا سد سزا د هغه چا چې هغه اراده کړې ده ستا د کور والله سره د بدکارۍ یعنی الزام یې په هغه ولګوه چې دا ځکه زغلوم دی زما نه منډې وهي چې ده زما سره د بدکارۍ اراده کړې وه او بیا په خپله سزا موري الا ان یسجن مگر دا چې دی د جیل ته واچولی شي یعنی مگر جیل ته اچول او عذاب الیم یا سخت سزا دردناک عذاب ولا پکار دے سزا ولا پکار دے
قال هي را ودتني يوسف علیہ السلام جواب ورکو هي را ودتني ام دي زمانه مطالبه کړي و عن نفسي زما د نفس وشهد شاهد من اهلها او گواهی وکړه یو گواهی کوونکی من اهلها د اهل د دې خزینه د دې گواهی د خلکو عجیب عجیب قصې جوړې قصه گو خلک چې دا دلته یو ماشوم پروتو په زانګو کې او هغه ماشوم بالکل نو مولود نو دا هغه ځای نه چغه کړه چې زما خبره واورئ او بل طرف ته بیا وایي چې دا عزیز مصر خو اولاد نو ځکه چې هغه ویلي وو چې زموږ به د دننه ځان له متبنا بچی وتې جوړ کړو دا ټولې دروغ خبرې دي اصل خبره دا ده چې د عزیز مصر سره د دې ښځې کوم رشته دار را روان و نو هغه چې را روان و نو هغه یو ګواهي وکړه او ګواهي څه وه دا زموږ دا پولیس والا یو اصطلاح استعمالوي او هغه اصطلاح ده واقعاتي شهادت یعنی هغه وی چې واقعیا ګوري نو پولیس والا اکثر ځي واقعیا ګوري هغه واقعیا په خپله خبرې کوي نو دا واقعاتي شهادت و او هغه د دې رشته دار په خپله مطالبه وکړه چې دلته کې یو ټیسټ کوو ګورو او د دې په نتیجه کې به معلوم شي چې غلطي د چا ده نو ګواهي وکړه یعنې دلته مراد د دې نه او فیصله وکړه یو فیصله کوونکی من اهلها د اهل د دې نه دا واقعاتي شهادت ان کان قمیصو سوي بادشاہ ته وایي عزیزي مصر ته وایي ته وګوره ان کان قمیصه که چېرته وي کمیص د ده قد من قبل چې شلیدلی من قبل د مخې د طرف نه فصدقت نو دا ښځه به رښتینی وهو من الکاذبین او دا یوسف علیه السلام به دروغجني و ان کان قمیصه او که چېرته وي کمیص د ده قد چې شلیدلی من دبور د شا د طرف نه فکذبت نو دا ښځه به دروغجنی وهو من الصادقین او دا یوسف به رښتینی فلما راى قمیصه نو کله چې ولیده عزیز مصر کمیص د ده قد چې شلیدلی و من دبور د شا د طرف نه قال نو وی ویل انه من کیدکن وی دا کار خو ستاسو پریب دی دا د ښځو پریب دی ان کیدکن عظیم یقینا وی ستاسو پریب ډیر غټی چې تل سازش جوړ کئ نو ډیر غټ سازش شي یوسف بے فورن یوسف علیہ السلام تو یوسف اے یوسف اعرض عن هذا اعراض وکد دینا یعنی دیوته وی دا اگنور ک بس او خپل خزی تم وی واستغفری لذنبک او تب بخنو غواړه د خپل دی جرم یعنی زمانه معافی غواړه ظاهر او د الله مدون کی خونه دین معلومیږي د بسر دغه معاشره څنګه معاشره وه چې دا څه خاص خبره نه ده دا یو ته اعرض عن هذا بس دا خبره یې راکه وی دا دومره خلک وینه دومره غټ ایشو نه دی چې ته د دې ایشو جوړې بس دا خبره پرېده وه دومره خبره نه ده هغې ته وی ته معافی غواړه خبره ختمه شوه انک کنت من الخاطئین یقینا ته خطا کار یعنی ته د خطا کارو نه یعنی اصل غلطی تا کړې ده وقال نسو دا خبره خو ختمه شوه لیکن په خار کې د مصر په خار کې ښځو شروع وکړه خبرې شروع کړې څه وي وقال نسوة اول خزو د نساء جمع ده نسوة هم جمع ده نساء هم جمع ده فی المدینة په خار کې یعنی ښځو شروع وکړه دا نسوتون او نساءون دوانه د مرأتون جمع رازی دا جمع من غیر لبزی هیوت ویلے کی گی مرأتون واحد دے نساءون ام جمع دا نسوتون ام جمع رازی سیوی پا خار کی خزی لگیاوی سوی امرأت العزیز خزد عزیز تراوید فتاها مطالبه دا بدکاری کی فتاها دخپل غلامنا عن نفسی دخپل نفس تراویدو مطالبه کی دخپل غلام نه داغه د نفس یعنی دخپل غلام نه مطالبه کی نو عجیبه خبره خزو ته داخ کاری دا وی چې مطالبه خو ثبت شه نه ده لیکن دخپل غلام نه خو څوک نه کوي کنه قد شغفها حبا یقینا بے قابو کړی د دې لره محبت د ده انا لنراها یقینا مونږ دې لره ګورو فی ظلال مبین په ښکاره خطا کې وی دا په ښکاره حماقت کې ده په خطا کې ده ځکه د غلام نه څوک مطالبه کوي د خپل نوکر نه یا د غلام نه فلما سمعت بمکرهن نو کله چې دی واورېده بمکرهن د دیو سازش یې واورېده وی چې دا ښځې خو لګیا دي دغه شانتې خبرې کوي ارسلت الیهن نو ور ویلېږه دیو ته یعنی دا یې راوغوښتې ارسلت الیهن دی ور ولېږل را
راغختون کې چې دا خزی ټوله راغواړي یعنی دا خزی راغختي و اعتدت او تیار کو له نر دیو د پاره متکئن یو تکیادار مجلس و اتت او ور کړه کل واحدت منهن هر یو د دیونه یعنی هر ویته د دیونه سی ور کړه سکینن چاړه یعنی یو تکیادار مجلس دی او د میوی پرتی دی او هر ویته پلاس کی چاړه ورکړه چې دا میوی کټکې پی وقالت وی ویل اخرج علیهن یوسف علی السلام ته आवाज کو تر اوز دیو ته دیو مخ ته علیهن په دیو باندې اند دیو مخ ته راشه فلما راینه نو کله چې دی خزو دی ولید راینا خزو ولید هو دلرا اکبر نه نو ډیر لوی وګړو اکبر نه ډیر لوی وګړو دلته مطلب دا دی دیو ډیر حیران شوی بالکل ششدر مبهوت شوی وقطعنا ایدیهن او چاړې خو په لاسو کې وی نو چاړې ته خیال نشته نو پاغي باندې خپل لاسونه پرې کړ خپل ګوتې پرې کړې وقلنا دی وی حاش لله پناه د الله ما هاذا بشر د دې دا یو بشر دا خو انسان نه دی ان هاذا د دې دا الا ملک کریم مگر یو معزز او محترم ملک دی یعنی یو پرشته قالت نو دی وته وی فذلکن الذی تاسو ګورئ د مصر د معاشری خبره ما تاسو تکړه وغه غوته کی دی قالت ویل دی فذ دی عزیزی مصر خزی فذلکن الذی نو دق اغه دی دق اغه لک دی لمتننی فیه چې تاسو زم ملامت کړی م په دی کې نه تاسو ما پسې چې پشی شا خبرې کولی د کمالک په باره کې نو هغه عام غلام نه دی خدا غلام دی نو اوس وای او بیا وی دا دومره د معاشریات حالت ته ګوره کنه د ټولو خزو په مخ کې وی ولقد راوته عن نفسه او ما د دنه مطالبه د نفس کړی دا یعنی د دنه مې د بدکارۍ مطالبه کړی دا اوس تاسو ګوره کنه زما مطالبه غلطه ده که ټیک ده فاستعصم نو دې رانه بچ شو فاستعصم بچ شو رانه او بیا وی د خزو په مخ کې وی ولا ان لم يفعل او کچرته د دا کار ونکو د ونکو ما هغه کار امره چې زوته حکم کوم یعنی زه چې کومه مطالبه کوم که دا کار ونکو لیسجنن نو خامخا به دی جیل ته ځي ولیکون من الصاغرین او دی به د ذلیلو نه جوړ شي صاغرین یعنی دی به بالکل د دسې بې زه ذلیل کمه چې دی به یاد ولري تاسو اندازه لګوئ نن چې کومه معاشره ده په هغه معاشره کې داسې خبره په دې معاشره کې داسې خبره نه شي کړي عزیزي مستر ښځه چې کوي یعنی دومره آزاده معاشره نن چې موږ ته کوم آزادي خلک وایي که نه او جدیدیت هغه دا جدیدیت دی نو جدیدیت نه دی زوړ جاهلیت راته راولي قال نو یوسف علیه السلام دعا کړې ده دلته دې چې کومې خبرې وکړي که نه نو یوسف علیه السلام دعا کوي رب اے زما ربا السجن احب الی جیل می ډیر خوخ دی جیل می ډیر خوخ دی د څه نه مما یدعوننی الیه د هغه څه نه چې دوی ما هغې ته رابلي یعنی د یوسف علیه السلام دلته څنګه الله تبارک وتعالی حفاظت کړی دی او څومره پاک دامن انسان او پاک باز انسان دی دا ټول خبرې د دې دلیل دی نو دی وایي چې د کوم څه ته ما دی راغواړي نو د هغې نه خو زما جیل خوښ دی و الا تصرف عني او کچرته دا و الا اصل کې دی ان لا نو بیا د هغې نه الا جوړ شوی دی او کچرته ته دفع نه کې وا نړی عني زمانه کیدهن دا د دیو سازش اصب الیهن نو زه خو به دیو ته مایل شم یعنی د دیو په دام کې به ونښلم و اکم من الجاهلین او شم به زه وبه ګرځم زه د جاهلانو نه دا خو د جاهلانو کار بی فاستجاب له ربه نو قبول کو دلرا د رب یعنی د ده دعا د ده رب قبول کړه فصرف عنه نو وی ګرځو دفع کو عنه د ده نه کیدهن د دیو سازشونه انه هو السمیع العلیم یقینا دا الله اوریدونکی دی او علیم دی د دیو په مکر او په تدبیر باندې د یوسف علیه السلام دعا یې واورېده او د دیو د سازش نه خبر دی ثم بدا لهم بیا دیو ته ښکاره شوه ثم بدا لهم ښکاره شو مطلب دا دی مصلحت وته په دې کې ښکاره شو خپل خیر وته په دې کې ښکاره شو من بعد ما رأوا الآیات پس د دې نه چې نښې ولیدې د نښو لیدلو نه مراد څه دی نښې ولیدې د یوسف علیه السلام د بې ګناهۍ چې یوسف علیه السلام بې ګناه دی
لیکن د دې باوجود خیر پدې کې ولید چې س لا یسجننه چې دې به جیل تواچو دا د ظالمانو د جابرانو په خوانی طریقه پاتې شوې ده چې کله د دلایل په میدان کې ناکام شي او ټول بل لار ته ورک شي نو دیو سختی ظلم جیلونه قیدوبند قتلونه وغیرہ دې تراشي دا هم هغه رویه ده حتی حین تر یو وخت پورې وي دومره وخت په دې جیل ته واچو چې دا خبره سړه شي ختم شي ودخل معه السجن جیل ته ولېږه ودخل معه السجن او داخل شو د دا سره جیل ته فتیان دوا زوانان نور دوا د دې نوکرانو یو شراب سکولو والا دی او بل ډوډۍ پخولو والا دی د بادشاہ لپاره دواړه په سازش کې نیوې شوې دي او جیل ته لاړل قال احدهما نو ویل یو د دې دواړو نه انی ارانی بشک ز ارانی زینه مخبل ځان یعنی په خوب کې اعصرو چې نه چوڑو مخمرن شراب یعنی شراب کشید کوم وقال الاخر دی بل وی انی ارانی بشک ز خپل ځان وینم احملو چې بارکړی بارو ما فوق راسی د پاسه د سر خپل خوب زن ډوډۍ تاکل الطير منه او مارغان راځي زما د سر نغه ډوډۍ خوري نبئنا بتأویله خبر کمونگا بتأویله پا تعبیر دا دی خوب بانے انا نراک من المحسنین یقینا مونگا تا ویلو دا نیکو کارونا یعنی مونگا تا دیر نیکو کار سڑے گورو نو ترات دا دی تعبیرو خیا دینا معلومی گی دا یوسف علیہ السلام شخصیت دیر باروبا دیندار و باوقار شخصیتو چی دیو پی یقینو گدا سوک نیکو کار سڑے دی قال ناغورت ویلا یأتیکما طعامن نہ براز اتاس و تستاس و روڑی ترزقانی ہی چکم تاس تر خوراک دپر درکڑے کی گی دی پا جیل کے چکم خوراک تاس و رازی تا بلا نہیں راغلے الا نبعتکما مگر زب خبر کم تاس و دوانا بی تأویلی ہی پا تاویل دا پا تعبیر دا دی خوب بانے قبل ان یأتیکما دا دین مخکی چی تاس و تدغ خوراک راو رسی ذالکما دا چکم علم دے مما دا اغسن دے علمنی ربی چې کوم ماته زما رب را کړی دی یعنی د خوبونو تعبیر خودل دا ماته الله را کړی دی دا علم نه یو حصه ده یعنی د دې وجنه دا ذالکما مما علمنی ربی په دې باندې دلیل دی چې یوسف علیه السلام ته صرف د خوبونو تعبیر نه و ورکړی شوی بلکې د خبرو ته ته رسېدل او حقیقت ته رسېدل ډېر لوی علم ورکړی شوی و نو ځکه دی وایي دا د هغه علم نه دی کوم چې زما رب ماته ښودلی دی یعنی د هغې یو حصه ده دا د تعبیر د خوبونو تعبیر انی ترکتو یقینا ما پریخی دے ملت قوم ملت دا دیسی قوم دین دا دیسی قوم لا یؤمنون باللہ چاگوی پا اللہ بنی ایمان نلری وهم بالآخرت هم کافرون او آگوی پا آخرت نسری انکاریان دی دو چی ایمان نلری انکاریان خم خری دار تاکید دا پار خبر اکڑا واتبعت ملت آبائی او تابداری کردی دا ما یعنی زی تابدار شوی ما دا ملت دا خپل پلار نیک چاگه ابراهیم علیہ السلام دے اسحاق علیہ السلام دے و یعقوب علیہ السلام دے ما کان لنا ندی مناسب زمان دا پارا ان نشرک باللہ شرک کول دا اللہ سرا من شئین دا استشی ذالک من فضل اللہ دا توحید یعنی عقیده دا توحید او دا علم دا اللہ فضل دے علینا پا مبانی وعلا الناس او پا خلق باندی ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر دا خلق نا شکر نا دا کئی بیاوتر اسلام دعوت ورکوتوی یا صاحبی سجنی یعنی اول خپل پوزیشن واضح کوتا دا غیر نپس و تا بیا دعوت ورکی اے زما دا جیل دوانو ملگرو ارباب متفرقون آیا مختلف خدایان متفرقون مختلف خیر غردی ام اللہ الواحد القهار یا اللہ غردی چی یوازی دے و غالب دے پٹولو باندی ما تعبدون من دونہی عبادت نکوی تاسو سیواد اللہ نا الا اسماء مگر دسنمونو سمیتموها چی خود دی تاسو انتم تاسو و آباؤکم استاسو پلارنک ما انزل اللہ اندر علی گلی اللہ بیہا پا دغنمونو باندی من سلطان حس دلیل سحجت ان الحکم الا للہ نشت دے اختیار دا پیسلی نشت دے حکومت دا چا الا للہ مگر دا اللہ دے امر دغی اللہ حکم کردے دے اللہ تعبدو چتاسو با عبادت نکوی الا ایہ مگر صرف دا ذالک الدین القیم دقد دین قیم مضبوط دین معتدل دین سیدلار
ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن اكثر دخلكم انا پویگی يا صاحبي السجن اي زما د جیل دوانو ملګرو اما احدكما هر چ پتا سو کی یو دے یعنی کم چ شراب والده فيسقي ربه خمرا نو دے بس کوي پخپل مالک بن شراب یعنی دے پخپل ډیوټي بحال کیږي و اما الاخر هر چ دا بل دے ډوډو والا فَيُسْلَبُ نُدَيْبُ پَانْسِكِيگِ فَتَأْكُلُ الطَّيْرُ مِنْ رَأْسِهِ نُوبَ خُرِي مَارْغَان دَدَ دَسَرْنَا یعنی دیب پانسی شو اوبا خورزو لشه مارغان برازی دَدَ دَسَرْنَا غوخی بخوری دَدَ فَقُدِيَ الْأَمْرُ الَّذِي فِيهِ تَسْتَفْتِيَان پورا شو آغا کار چه کم که تاسو تا پوس کرده و یعنی تاسو چه کم خوبونو تعبیر غوخته و آغا تعبیر تاسو تا بیان شو وَقَالَ لِلَّذِي اَوَيْوِ لَغَ كَسْتَ زُوَنَّا چه دَدَ گمان یعنی د علم او د خوب په نتیجه کې انه ناجم منهما چې دی به نجات بیا مو مخلاصي کې به یعنی دغه چې کوم ساقیو هغه ته یو خبره وکړه وی اذکرنی عند ربک یاد کما د خپل آقا سره یعنی ته چې لاړ شي نو خپل آقا د دې نه پته لګي چې ډیره موده تیره شوې ده په جیل کې کلونه تیر شوي دي نو دا زر دا کار نه دی شوی بلکې دا څه موده پس نو دیو تو چې تکل اخلاص شي نو د خپل آقا مخې ته به زما ذکر وکي فانساه الشیطان نو هیر کو د دنه شیطان ذکر ربه یادول د دې خبرې خپل آقا ته بس الله ته خبره هیر کړه دا الله حکمت دی چې څنګه دا کار سرته رسی فلبس فی السجن نو ند تیر کړل په جیل کې بزع سنین سو کلونا نو بزع د لسونه کم باندې اطلاق کیږي وقال الملك وأول بادشاه سمدد تيرش وكرون تيرش وبادشاه خوب ولده وويل بادشاه إني أرى يقنا زينما سبع بقرات وغواغاني سمان چه سربي دي يأكلهن چه خوري ديو لرا سبع عجاف وغواغاني چه اغا وچي دي خواري دي وسبع سنبولات يعني دا خوب ده دا سربی غواگانی دی وو او نور خواری غواگانی دی دا خواری غواگانی رازی و دا سربی غواگانی خوری او بل و سبع سنبولات او وو وگی نما دا دا غنم وگی چو سید سنبول دیتوی او وو وگی نما خضرین چشن دی و اخرا یا بسات او وو نور آغا وچ کلک دی یا ایوها الملعو نو دیو تووی درباریانو تا اے درباریانو افتونی فی رؤیایا افتونی فتوه را که ما ته مطلب داره تعبیر را که ما ته زما د خوب ان کنتم للرؤیا تعبرون که چرته تاسو د خوب تعبیر کوونکي یی په حقیقي معنو کې دا خو راغلي و کنه ټول ناستو هر چاویز د خوب ماهر یم او چا سو دلته ناستو تنخواګانې اغېستې ډوډۍ خوړې نو که تاسو په رښتیا په حقیقي معنو کې د خوب تعبیر کوونکي یی نو د دې خوب تعبیر وښایئ قالوا ندیوی اضغاث احلام دا ویل کی ګډوډ خوبونه ته نو پراګنده خوبونه دی خیالي خوبونه دی وی داسی دا ذغسن هغه جارګوی ته ویل کی چې پای کې مختلف ډکی راوځي شو جارګوی ته جوړه شوی نو وی دا پراګنده خیالات راجم شوی دی او احلام ویل کی ګم هغه خوب ته چاغه پراګنده خوبی کاغه صحیح خوبی هغه ته رؤیا ویل کیږي نو دا هغه فرق دی نو دوی ورته وی دا ګډوډ خوبونه دي و ما نحنو بتأویل الاحلام بعالمین او نه یو مونږه د ګډوډ خوبونو تعبیر کوونکي وی دا اصل کې دی وی دا خو چې صحیح خوب وی نو مونږ به د خوب تعبیر کړی وی دا ګډوډ وی ستا څه خیالات میالات څه خبرې دي نو د ګډوډ خوبونو تعبیر دا وی د فن تقاضا نه ده چې فن به داخلي فن به د رؤیا تعبیر کوي د احلامو تعبیر باندې وی مونږ نه پوهیږو وقال الذي او ویل هغه کس دغه چې کوم ساعتي وغه ته وریاد شو هغه وی وقال الذي ویل هغه کس نجا منهما چې په هغه دواړو کسانو کې کوم خلاص شوی هغه وی وذكر بعد امه او د ترایات شو ډیر زمانه پس دا لا کده چې اوس مترایات شو انا انبئکم وی زب خبر کم تاسو به تعویله د دې خوب په تعبیر باندې فارسلون نو وی ما ولېګي یو سړی شته زه هغه ته ما ولېګي نو ا سړی پور ولاړ شه ولېګو هغه ورغه جیل ته او ته یوسف اے یوسف ایها الصدیق اے رشتنیا افتنا
ته تعبیر وخایا مونتا فتوا را کماتا ی مونتا لیکن ی معنی بسی تعبیر را کمونتا فی سبع بقرات دو و غاگانو کی سمانن چغ سربیدی یاکلهن او خری دی ولرا سبع عجاف و غاگانی چاغا وچکلک دی خاری دی و سبع سنبلات او پو وگو کی فتوا را کا جواب را کا تعبیر خودرین چغش ندی و اخریا بسات او نور ودی چاغ وچ کلک دی لعلی ارجع الی الناس وی قریب دا چز خلق توا پس شما یعنی اصل اهل مصر تا لعلهم یعلمون دید پار چاغوی دید پار چز اهل مصر تا لارشم استادا بیان التوکم نو آغی بستا کی دیشی چاوی بستا مرتبو پی جنی دا دی پیدا بوشی انترات تعبیر راکا قال اندورتوی تزرعون دایو تا تعبیرش خبا مقصد خوب دی رؤیا دا احلام ندی وی ویل تزرعون تاسو بکر وندک وی سبع سنین دا ابن وکال مسلسل فما حصدتم نو چکم سم لو کرل یعنی کم غلطاسو لو کولا فزروه فی سنبله نو پری دی بدیل را پدی وگو کی دین دا معلومی گی چی کم پدی وگو کی غلا پرتی غنم جوار وغیرہ وربشی سشی چی دی چی پدی وگی کی پرتی نو دا حفاظت غٹ و ذریعہ دا نخرابی گی نو ذکر دا اللہ را دی دا حفاظت غٹ بندو بس کردی سوا دا دین چی دا اوبونا یا دا بلسنا محفوظ سات لیشی فزروه فی سنبله نو پری دی دیل را پدی خپل وگو کی الا قلیلا مما تاکلون مگر لگا غا چکم تاسو خوری د خوراک د پارتی صرف ځان لره صفا کوي ثم یاتی من بعد ذلک بیا براشی د دې نه پس سبع شداد وکلو نسخت ودا وکال جمع کول کوي د دې نه پس به وکال راشی شداد چې ډیر سخت بی یاکلنا دغه وکال به وخوري مما اغس قدمتم لهن چه تاسو مخی ساتلی ده دیو ده پارا الا قلیلا مما تحسنون مگر لگ آغا با تپاتی شی چه کم تاسو محفوظ کوئی در سر ده پارا چه کم ده توخم ده پارا ساتی ده بیا کرول ده پارا دومر برا تپاتی شی او باقی با نور پورا شی ده دیو کلونو ثم یأتی من بعد ذالک عام بیا براشی ده دی نفس یو بلکال فیه یغاس الناس چه دا و کال نورم تیر شی کنن سوار لس کال بشی بیا براش یو کال چه پاگی که یغاس الناس یغاس منا پر یاد رسی بوشی ده خلکو یعنی دعاگاری بقبولی شی قهد بختم شی و فیه یعصفرون او دیو با کال با دوم را باد راشی دیو با رسونه نچوڑی وقال الملك بادشاہ ته دا خبر را ورسید نو هغه ته تعبیر جوړته ولګید وقال الملك ویل بادشاہ ایتونی به ایتونی خلق وی کنه معنی دې سده بازی چا خلق لیکلم دی ایتونی رات لو کای ما ته به په د باندې دلته صفا معنی کوی د ایتونی سره بار غلی ده د ما ترا ولی زما خاطر ولی فلما جاءه الرسول نو چکل راغه د تا استاد قال نو وی یوسف علیہ السلام تا غاستاز راغ چې بادشاہ دی غواړي نو یوسف علیہ السلام یې داسې نه وزما داسې نه زما څنګه هغه ته وی قال اویل یوسف علیہ السلام دغه استاز ته ارجع الی ربک واپس شته خپل آقا ته لاړ شه فاسأله نو تپوس ته وکه ما بال النسوة اللاتی قطعن ایدیهن سو صدم سو معاملات د هغې ښځو چې کوم خپل لاسونه پرې کړي وو ان ربی یقینا زما رب کیدهن د دیو په کار باندې د دیو په تدبیر او په سازش باندې علیم ډیر ښه پوه دی یعنی اول هغه معامله صفا کوي هغه وا داسې نه چې جیل نه سي وزم قال هلته عزیز مصر خبر وکړه ما خطبکن د ښځو نه تپوس وکړو ما خطبکن سو سد تجربه ستاسو خطبن دلته معنا شان سده معامله سده یعنی ستاسو تجربه سده از راوتن یوسف عن نفسه کله چې تاسو مطالبه کړی و د یوسف نه داغه د نفس یې نه د بدکاری قل ندی وی حاش لله پناه د الله ما علمنا علیه من سوء مونږ نه یو پوه شوي په ده باندې د څه بدې خبرې یعنی د څه خیانت د خیانت معمولی شکم پې نه دی راغلی قالت امرأة العزيز نو خزد عزيز پخپل گویا شوا
دغه ټولو خزو ته خبر وکړه خداغه په خپل چور کی داڑی می تین کوي د غلط ګیره کی خسی کنه ناغي خپل خبر وکړه قالت امراه العزيز ويل خزد عزيز الان حصحص الحق وس خکار شو واضح شو حق خبر خکار شو انا راوته عن نفسه ما مطالبه کړي و داغ نه د نفس وانه لمن الصادقين او یقینا د رښتینه د پخپل دی وینا کی چې وی دی رانه مطالبه کړي و ذالک دا خزوی دا کار ما د دې د پاره وکړو لیعلم دلته دا د یوسف علی السلام وینا ده یعنی یوسف علی السلام دا کار کړی دی چې استاد یې واپس کړی دی چې سو پر دا خبره واضح شوی نه وي نو دلته د یوسف علی السلام دا خبره الله نقل کړی ده وی دا د دې د پاره لیعلم چې پوشی عزیز مصر انی لم اخنه بالغیب دا د یوسف علی السلام پر ډکه چې کومه خبره پرته ده هغه واضح کړه او دا کار یې وکړو هغه مقصد حاصل شو څه چې عزیز مصر ته پته ولګي چې ما ستا په کور کې ستا په غیر موجودګۍ کې خیانت نه دی کړی لیعلم دې دپاره چې پوهشي عزیز انی لم اخنه چې ما خیانت نه دی کړی د هغه سره بالغیب د هغه په غیر موجودګۍ کې د هغه د ښځې په باره کې ما هیڅ خیانت نه دی کړی وان الله یقینا الله لا يهدي كيد الخائنين دا جمله د الله ده بیا او یقینا الله نه کامیابی ساز شو نه د خیانت ګرو وما ابرئ نفسي او زه نه پاکو مخبل نفس د خطا نه یعنی زه خپل براءت نه کوم ان النفس یقینا نفس دي لاماره بالسوء دا خو امر کوونکی دی حکم کوونکی د بدی دی د ګنا دی الا ما رحم ربي دا ما په معنا د من باندې دی مګر هغه څوک چې رحم وکړي په هغه باندې زما رب نو بچی کی وی دا ټول زما د رب رحم دی زما څه کمال نه دی ان ربي غفور الرحيم یقینا زما رب بخونکی دی او مهربان دی وقال الملك اول بادشاه ائتوني به دا ګوره بیا دلته ائتوني به نو که هغه ترجمه کوي چې کوم بعضې خلک کوي راتلو کوي په ده باندې داسې نه راولی دی ماته ائتوني به راولی دی ماته استخلصه لنفسي چې زه یې خالص کمه د خپل ځان دپاره یعنی خپل خاص سړی جوړ کمه فلما کلمه نو کله چې ورسره خبرې وکړې قال راغی یوسف علیه السلام د دې شرایطو د دیر څه پس قال نو ده ورته ووي بادشاه عزیز مصر ورته ووي انک الیوم یقینا ته نن ورځ لدینا زموږ سره مکینن امین مکینن ډیر قدر و منزلت والے امین او ډیر معتمد زمونږ لویه مرتبه دی د زموږ سره او ډیر معتمد بااعتماد قال نو هغه وی چې نه یوازې په دې کار نه کیږي اجعلنی علی خزائن الارض وګرځو ما مقرر کما په خزانو د ځمکه باندې د خزانو د ځمکې نه وزیر خزانه جوړول نه و یعنی دی د ملک اقتدار او واګې ټولې ماته وسپاره انی حفیظ علیم زه د دې حفاظت کوونکی ما او د دې علم هم لرم یعنی یوازې دا نه چې زه پوه یم حفاظت نشم کولی ضایع کیږي برانه بلکې زه حفاظت کوونکی هم یم او علم هم را سره دی دې نه پته ولګي د حکومت دپاره څو صلاحیتونه پکار دي دوه غټ غټ یو دار چې د حکومت او د ملک او د قوم د ټولو خزانو د امانتونو حفاظت کوونکی او بلې د حفاظت په چل باندې پوهیږي وکذلک مکنا لیوسف او د قرنګې ټیکانه ورکړه مونږه یوسف علیه السلام ته فی الارض په ځمکه کې د ټیکانې نه مراد د هغه د اقتدار لاره مواره کړه یتبوأ منها چې ورتلو به دی منها د دې ځمکې نه یعنی ځای به نیوو کین ورتلو به یعنی کم ځای ته چې د به ځای نیوو هلته به ورتلو نو د ده اختیاراتو حیث یشا کم ځای چې د ده خوښه شي نصیبو برحمتنا دا چې کوم الله فرمایي کنه ده ته مونږ ټیکانه ورکړه یتبوأ منها د به ځای نیوو و یعنی ورتلو به منها د دې ځمکې د مصر نه حیث یشا چې کوم ځای کې کوم ځای ته د ده خوښه وه نو فرمایي نصیبو برحمتنا من نشا مونږه ورکو خپل رحمت خپل نعمت هغه چاته چې زمونږ خوښه شي ولا نضيع اجر المحسنين او نزايكم اجر ده
داس نیکو کار خلق دلته مراد د صبر کوونکو سوک چې دومره لوی اوغت صبر وکي دا اجر ضایع کیږي نه نو پته ولګی دا چاته سوک ډیر تکلیفونه ورسی خصوصا د آیات ساتي د خپل رونه رشتہ داران ترونه تربوران چاته ډیر تکلیفونه ورسی یو ډیر زیات دردمن کیو ډیری ودردی ډیری خپکی نو صبر کوی انجام د صبر او الله د صبر ولو اجر نه ضایع کی ولا اجر الاخره خير او خامخه داخد دا الدنيا بدلي دي لكن اخرت اجر ډیر غره دي للذين دا کسانو لپاره امنو چې ایمان را وړ دي وکانو يتقون او دي تقوا اختیار کړي وجاء اخوه يوسف د دین پس په مصر کې دا وکالم پور شو خزانه د سره ده مال بادشاہي د سره ده او بیا وکال نور را لقهت راغی نو په قهت کې د مصر سره غله ور سره ده او د نور ملکونو سره نشته نو د فلسطین او د شام او د ټولو علاقو نه خلک را روان دي د دې ځای نه غله وړي بیا جوړي د ځان دپاره نو د یوسف علیه السلام وروڼه را روان شو چې زو چې د مصر نه غله راوړو د مصر نه غله راوړو نو وجاء اخوت یوسف دا اوس هغه عجیب منظر دی چې یوسف علیه السلام د بادشاهۍ په تخت باندې ناست دی او رونه را روان دی خیر غوښتو له راځي بیاج غوښتو له درخواست له راځي سوالګري را روان دی الله چې څه کوي همدغه شان یې کوي وجاء اخوت یوسف او رالل رونه د یوسف علیه السلام فدخلوا علیه نو د ده ته ورننوتل د ده دربار ته فعرفهم نو یوسف علیه السلام خو وپېژندل کنه یاران خو راله وهم له منکرون او دیو هغه لره ناشنا ګڼونکي وو اجنبي ګڼونکي وو یعنی هغې ته د سره دا احساس نه و د بادشاهۍ په تخت باندې به زموږ روړ ناست دي او بل د بادشاهۍ تاج وغیره د هغه په سر و نو دی ونه پېژندل بل د هغه وړوکی هغه وخت اوس خو غټ شوی و نو د غټېدو نه پس حلیه شکل څه نه څه بدل هم شي بل لباس د بادشاهۍ دی ولما جهزهم بجهازهم او کله چې تیار کړو د دیو دپاره سامان د سفر د دیو جهزهم تجهیز تیارولو ته وي او جهاز هغه سامان چې کوم تیار کړی شوی نو کله چې سامان سفر د دیو تیار کړو قال نو ورته وي ائتوني باخ لکم راولی ما ته خپل ورور من ابیکم چې ستاسو د پلار نه دی یعنی ستاسو علاتي ورور دی د دې نه دلته په خپله پته لګي مفسرینو لیکلي دي چې ده به دا ورونه ټول ځکه راغلي وو چې دا هر کس لبدیو یو قاعده مقرره کړې وه دې ته اصول وایي دې ته علم وایي او دې ته فهم وایي اوسه چې دو یوسف علیه السلام دا طریقه مقرره کړې ده چې یو سړی به راشي مثلا ووایي چې موږ شل کسان یو په کور کې نو شل باره به وړي نه بیا به غله کمه شي وایي چې کوم څوک راغلی دی د ده دپاره به بار میلاویږي دا داسې یو اصول دي چې د مشکل نه او د تصدیقاتو نه هر څه نه بالکل دی بې غمه دی بلکې چې کوم څوک راغلی دی هغه خپل بار به وړي بس دا طریقه وه نو دیو درخواست کړی دی چې زموږ یو ورور بلم دی خو هغه زموږ کشر دی او زموږ د پلار د اطمینان ذریعه ده نو په دې وجه باندې دا یو بانه جوړه شوه الله تبارک و تعالی یو سبب برابر کو چې یوسف علیه السلام د هغې نه مطالبه بیا وکړه چې بل ځل دا پیره خیر دی بار ویسئ لیکن بل ځل له چې راځئ نو خامخا به هغه ورور راولئ کړئ بیا به تاسو ته د غلې بار نه میلاویږي نو یې راولئ تاسو او ورور اخ من اب په عربي کې یو ګورې اخ الاب ورور د پلار نو دا خو ترته وایي یو اخ ل اب ورور چې د پلار نه وي دا یا اخ من اب هغه ورور چې د پلار نه دی یعنی علاتي ورور چې د پلار نه دی او د مور نه نه دی نو من ابیکم انا علاتي ورور ستاسو الا ترونه وی ګورې تاسو ګورئ نه انی او فی الکیلا چې زه پوره پیمانه ورکوم و انا خیر المنزلین او زه ډېر ښه میلمستیا ورکوونکی یم دې نه معلومیږي دوی له ښه میلمستیا هم ورکړه فإن لم تأتوني به دا سواسي اندازه لګوي کنه خرویه صبر حوصله په بدو صبر یوسف علیه السلام چې څنګه لیدلی وې کنه نو د پښتنو مزاج څه دی چې فوراً حکم کړی وي خپل پولیس ته چې بس دا لس واڼه دي که یوولس واڼه دي دا ټول گرفتار کوي او جیل ته واچي دوی سره به زه اوس ګورم لیکن داسې نه څومره په حکمت باندې او څومره په محبت باندې دوی ډیل کړي دي هغوی چې څه کړي معلوم دي
فَإِلَّمْ تَأْتُونِي بِهِ كَچَرْتَ تَاسُ وَغَرَانَ وَسْتُو مَاتَ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي نُو حِسْ غَلَبَنِي تَاسُ دَپَارَ زَمَا سَرَ یعنی بیا با تاسو ایچ چاہتا سننے ملاوی گی وَلَا تَقْرَبُونَ او چی ما ترا نزدیم نشی قالو دیوی سنراویدو عنہو زرد چی مطالبه بو کمونگا داغ پبارکی اباہو داغ دپلارنا وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ او من خامخا کون کیو دا دیکار دا تاچ را تکم حکم کرده دا کون کیو وقال لفتيانه بل ترت يوسف عليه السلام خپل واغي نوکرانو ته وی چې کوم الکان کوم ځوانان لګیو چې تلل کول اجعلوا بضاعتهم کې د دې وغه پونجي بضاعه هغه سامان چې شې د مخکې موږ ویلو کنه بضاعه ویل کېږي د غستو خرڅول سامان ته نو چې کومه نقدي راوړې ده دا بضاعه ده چې کوم سامان غستې کېږي دې ته بضاعه ویل کېږي نو وی کې دی د دیو هغه نقدی هغه پونجی سشې چې راوړې دی د اغستو د پاره فیری حالهم د دیو په سامان کې کې دی یعنی هغه بس دیو ته پته نه پای کې چې هلته لاړ شي لعلهم یعرفونها دې د پاره چې دیو وپیژني دې لره اذن قلبو چې کله دیو واپس شي الی اهلهم خپل کور ته لعلهم یرجعون دې د پاره دیو واپس راشي دا ځکه ورته وایي کېدی شي د دیو سره پیسې بیا نه نو بیا به دوباره نه راځي نو د دې وجه نه دیو دا نقدي چې راوړې دا ولا بیرته ورکه نو د کم از کم د دې په بدل کې د غلې اغستو لپاره خو بیا راشي او ورور به راولي فلما رجعوا الى ابيهم نو کله چې دوی واپس شو خپل پلار ته قالوا نو دوی یا ابانا اے زمونږ پلاره منع منا الکیلو منع کړی شوی ده زمونږ نه پیمانه یعنی هغه د خپل رور بار فارسل معنا اخانا نو ولېږه زموږ سره زموږ ورور دې نه دا معلومیږي چې د دې ورور هغه بار یې نه دی ورکړی نکتل زموږ سره زموږ ورور ولېږه نکتل چې موږ غله راوړو و انا له لحافظون او موږ به د ده حفاظت کوو قال نو هغه ورته وي هل آمنکم علیه آیا زه به اعتبار وکړم په تاسو باندې الا کما امنتکم مگر څنګه چې ما په اعتبار کړو په تاسو باندې علی اخیه د ده ورور په باره کې من قبل الدين مخكي خبياهم فالله خير حافظ نو الله ډیر ښه حفاظت کوونکی دی او هو ارحم الراحمین او هغه ډیر رحم کوونکی دی مطلب دا په ما به دوه مصیبتونه نه جمع کوي ولما فتحوا متاعهم په دې کې خپل سامان کولاو کو نو چې کله کولاو کو خپل سامان وجدوا بضاعتهم نو وی موندل خپل نقدی ا چې کومه پونجی دی وړې وا هغه موندله ردت الیهم چا وته واپس کړی شوی ده قالون دی وی یا ابانا ای زمونږ پلاره ما نبغي وی نور څه غواړو مونږه ما نبغي څه غواړو مونږه نور هذه بضاعتنا دا زمونږ هغه پونجی ده هغه نقدی ده ردت الینا چې مونږ ته واپس کړی شوی ده وی چې دا مونږ څه وایو نو ټیک ځکه وایو چې ګور زمونږ پونجی مونږ ته واپس کړی ده ډېر نیک بادشاه دی و نمیرو اهلنا دا نمیرو دا د میرتون نه دی میرتون پښتانه ډېر ښه پیژني د بیاج ته ویلی کېږي مونږ چې د کوم چا خپلې دانې په کورونو کې به پخوا ختمې شوې او بیا به یې غنم اغستل د ځان دپاره د بل چا نه دې ته به بیاجګری وي پلانې غریب شوی دی بیاج کوي نو دلته میرتون بیاج ته ویلی کېږي نو و نمیرو اهلنا او بیاج به راوړو مونږ د خپل کور دپاره و نحفظ اخانا دې بیاج ته په عربي کې په اردو کې رصد ویلې کېږي و نحفظ اخانا او حفاظت به وکړو د خپل ورور و نزداد کیل بعیر او زیات به راوړو مونږه یو بار د اوښو بارې شتر به زیات هم راوړو ذالک کیل یسیر وی دا بار ډېر اسان دی یعنی ورور به وتلل دي صرف ورور به بوزو بار به راوړو قال نو هغه وی لن ارسله یعقوب علیه السلام ته خو په دې باندې اعتماد هغه شان نو نور ته فرمای لن ارسله معکم زه هرگز دې نه لېږم تاسو سره حتی تؤتونی موثقا من الله تر دې چې تاسو راکئ ما ته کلک وعده د الله په نوم باندې لتأتننی به چې دی به تاسو روغ واپس راولئ الا ان یحاط بکم مگر یو خبره ده که تاسو ټول باندې احاطه وشوه یعنی که تاسو ټول چرته گیر شوئ په یو ځای نو بیا خو ټیک ده فلما آتوه موثقهم نو کله چې ورکړله دی هغه ته کلک وعده قال نو ویل یعقوب علیه السلام الله على ما نقول وکیل الله په هغه څه باندې چې کوم مونږ وایو وکیل هغه ګوا دی وقال او بیا ورته نصیحت وکړو وی ویل یا بنی یا اے بچوړو لا تدخلوا من باب واحد
دا اوس د یعقوب علیہ السلام پلار دی نو د پلار په زړه کې چې کوم حاجت کمرمان دی نو هغه ورته بیانوي یا بنی یا اے بچړو لا تدخلوا من باب واحد تاسو من نه وځئ په یوه دروازه باندې ودخلوا من ابواب متفرقه او نه نه وځئ په مختلفو دروازو باندې دې ځکه کې چا دا ویلی دی چې را په یو ځای باندې رواني د نظر بشي خو دلته اصلي خبره بنیادی خبره بله ده چې کوم ځای کې یو ملک ته خلک ننوځي ښه تکړه ځوانان وي په یو ځای یو جماعت نو هلته دې خلک یېریږم چې د دا به بل څه مقصد دپاره نه وي راغلي نو دا یو خبره یو حاجت و په زړه د یعقوب علیه السلام کې چې دوی ته وي چې په جدا جدا دروازو ننوځئ نو د څه شر نه به بچ شي او بیا ورته فرمایي وما اغني عنکم او زه نشم بچ کولی ستاسونا من الله د الله د طرف نه من شی ان څه شی د الله د طرفه څه مصیبت راځي زه هغه نشم بچ کولی ان الحکم نه دی اختیار د فیصلې الا لله مگر د الله دپاره دی علیه توکلتو ام په دې الله باندې زه ډاډه یم وعلیه فلیتوکل المتوکلون او په دغه الله دې ډاډه اوسیږي ډاډه اوسیدونکي یعنی توکل او اعتماد دې وکړي اعتماد کوونکي یعنی که چېرته په چا باندې څوک بروسه کوي نو هغه دې په الله وکړي په بل چا دې نه کوي ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم او کله چې دوی ننوتل مصر ته څنګه چې د دوی پلار دوی ته امر کړو حکم یې ورته کړو ما کان یغنی الله همدلته فرمایي ما کان یغنی نو دی چې بچ کړی وی عنهم د دیونه من الله د حکم د الله نه من شی ان څه شی الا حاجتا فی نفس یعقوب مگر دا یو مراد و یو حاجت و په زړه د یعقوب علیه السلام کې قضاها چې پوره کوي یعنی هغه انساني تدبیر و وإنه لذو علم أو يقينا ده علم والو لما علمناه ده دي وجنا چه مونگ وط علم ورکڑو يعني ده پخبل اسر عالمي غيب نو دا علم دت مونگ ورکڑو ولكن أكثر الناس لا يعلمون لكن أكثر ده خلق نپا دي حقيقت نپويگي نو بیاد آغي نسبت انسانانو تکي ولما دخلوا على يوسف أو کلا چه ديو داخل شو ده دا يوسف علیه السلام خواتين داغم خطا ورلل نو فوراً هغه خپل ورور ولید آوا الیه اخاه نو یو ځای کو د ځان سره خپل ورور نه دن نه ځان ته وغوښتو دا ورور قال وته پټ وی انی انا اخوک وی زستا ورور یما یوسف یما اندازه لګوي په دې وخت کې دا چې کوم ورور بنیامین نوم دا غراغله ده دا ورور به څومره خوشاله شوی او دا به کم کیفیت جوړ شوی عجیب منظر به جوړ شوی وی زه ستا ورور یما فلا تبتئس نو ته غمجن کیږم بما کانو یعملون څه چې دوی کول کانو یعملون دا د ماضی بعید خبره ده یعنی په تیره شوې زمانه کې چې دوی څه کړي زموږ سره وی د دې غم نور مکوا مطلب دا چې دا ټولې خبرې اوس ماپ کدا پرېده وه یا زمانه پسې ستا سره چې بس کړي نو هغه هم پرېده وه بس وی چې دومره خبره ده او نور ته خفه نه شي طبیعت خراب نه کړي فلما جهزهم بجهازهم نو کله چې تیار کړو د دوی دپاره سامان د دوی جعل السقایه نو یو کس ته ویلو هغه پیاله هغه پیمانه چې کوم باندې غلا اچوله به هغه ته سقایه د سکلو پیاله فی رحل اخیه په بار د خپل رور کې هغه د دې خپل رور په بار کې کیښوده ثم اذن مؤذن بیا آواز وکو آواز کوونکی اعلان وکو اعلان کوونکی ایتها العیر اے قافلے والو اے قافلے والو عیر قافلہ انکم لسارقون تاسو خو غلی تاسو خو غلی شیم پټ کړی دی قالوا ناغیرا وی و اقبلوا علیهم اور مخامخ شو ماذا تفقدون تاسو نس شی ورک شوی دی قالوا دی وی نفقدو ورک شوی دی زمون سواع الملکی مونږ ورک کړی دی یعنی زمون ورک شوی دی هغه شاهی پیمانه سواع الملکی شاهی پیمانه ورک شوی دی ولمن جاء به عدالت ګره جاء سره بار اغلی دی جاء به چا چې راتلو وکړه په دې باندې دسې نه بلکې صحیح ترجمه بدای ولی من جاء به او چا چې دا راوړله حمل بعیر دا هغه دپاره یو بار د اوښ انعام بی و انا به زعیم او زه د دې ذمهوار یم پسې دا به د خلک سینه وټپئ که نه دا کار به زه کوم بار به زه ورکوم انعام بی قالو دی وی تالله قسم دی وی په الله باندې
لقد علمتم يقنا تاسو تبتدا ما جئنا نيراغلي مونغا لنفسد في الارض چه فساد وكو پزمكا كي دينا معلومي كي كنا اغلا كول فساد ده دوكا كول پراد كول كرپشن كول دا فساد دي ردين دير لوي فساد جوڑيگي دي مونغ فساد لنيراغلي وما كنا سارقين او نمونغ غليو يو غدا جسرا دا فساد دا پارا يو كار كي يو دا چه سوك دا مخينا غلي غلاغاني كي قالوا دي فما جزاؤه ندغل سزا بسي ان كنتم كاذبين كتاسو دروغ جن وختي وغل د فکروت بیا بسي قالوا دي وی جزاؤه داغ بدل بسي من اغسوك وجد في رحله چې داغ په بار کې دارا پیدا شي فهو جزاؤه داغ به بدلی او بیا سوي كذلك نجزي الظالمين د قرنګ بدل ورکوم د ظالمانو ته نغلوتا زمون په قانون کې د سزا ده فبدأ بأوعيتهم نشوروك للاغا دا ديو بسامانو مباني قبل وعاء أخيه مخك دا بار دا غرور دا دنا ثم استخرجها بيروي استلا من وعاء أخيه دا خبل رور دا بارنا فاخيرا كي غوكت كذلك كدنا ليوسف خلق دا سوال سوك بوكي كنا چه دا تدبیر سنگه و دای سچل ول سنگه و کودای سنگه و کودای ولی وکو دلتا اللہ دا مسئلہ ټوله حل کړه تفصیلات و تحجت نشته کذالک کدنا لیوسف دق رنگی مونگ دا یوسف دا پار تدبیر وکو دا خپل رور دا ایسار ولو ما کان لی یأخذ اخاه فی دین الملک نو مناسب دل را چو نسی خپل رور پا قانون دا بادشاہ کی یعنی یوسف علیہ السلام خپل معامله ده د بادشاہ قانون دلته د سند چګنت کې څوک دا وایي چې د بادشاہ په قانون کې د غل سزا نه وادي چې د دنیا یو ملک په چرته پیدا نه کی چې د غل سزا به پکې نه یو دا غنیول به پکې نه لیکن دا نیول د دغه موجوده بادشاہ قانون چې غیر اسلامي قانون لا چلیږي یعنی دا په قلاره قلاره برابرېږي نو یوسف علیہ السلام کم از کم په دې معامله کې خو به د یعقوب علیہ السلام دین باندې یو دغه قانون مطابق فیصله کیږي نو هغه قانون دغه چې چا په سو غل ثابت شو غلا چا سره ښکار شو دی به بدلی نو دغه قانون مطابق چې د یوسف علی السلام د ذمہ داری خو جوړیدله چې په خپل ذاتی معامله کې خو د خپل پلار په دین باندې دین اسلام باندې فیصله وکړي إلا أن يشاء الله مگر چو غواړي الله نرفع درجات اوچتو مونږ درجې من هغه چا دپاره نشا و چې خوښه چې زمونږ وفوق كل ذي علم عليم او د پاسه د هر عليم نه بل عليم هستي شته دی یعنی الله د ټول نه زیات اوچت دی قالو دیووی دی اوس دیو خبره وکړه چې د بنیامین سره په بار کې هغه غلا راووته پیمانه راووته نو دیو څه وایي دا ځان له عجیب بل منظر دی تاسو ته غوږ کېدی قالو دی ووی یسرق یوسف علیه السلام ولاړ دی بنیامین هم ولاړ دی چې هغه ته پته ده چې واقع خو بل شان ده دیو ته پته نشته دی نو دیو ځان دیو څه کوي د بنیامین غلطي جوړی ښکاره کوي او هغه د بدنامولو کوشش کوي او دلیل څه وایي نو وایي قالو دی ووی یسرق که چېرته ده غلا کړې ده ځکه ښکاره شوه فقد سرق اخ له من قبل نو یقینا غلا کړی و د یو ورور د دې د مخ کې وی د یو بل ورور واغم غلا کړی و بعض خلک د دې غلا د پاره سه دلایل وی چې واقعي د سغلا شوی و نو دی رښتیا نه وی دی دروغ وی په دې وخت کې فاسرها یوسف فی نفسه یوسف علی السلام دا خبره واوریدا رڑکی بس تیر شوی لیکن دا خبره پټو ساتل په رڑکی دینه دا پته ولګی دا چې کوم خلق اوچت خلقی عظیم خلقی مرتبه والا خلقی دا وی پزړه کې چې دا چنچړې مراو دا چې تیم رزړه نه ای دا وی پسې نه کې لوی زړه پروتي ډېر خبرې پکې دن نه زیکیږي او دا د اوچت او د اوچتوالي او د عظمت نه خدا د لوی نه خدا د مرتبه او د مقام نه خدا او د سې خلک د مشرې اهل جوړیږي فأسرها يوسف نو پټ کړو ساتل دا خبره یوسف علیہ السلام فی نفسه په خپل زړه کې ولم یبدها لهم او ښکارې نه کړ دیوتا ایس خبره وته نه کړ صرف دومره وته وی قال وی ویل انتم شر مکانا تاسو ډیر خراب خلک یې ډیر خراب خلک یې والله اعلم بما تصفون او الله ډیر خپو هدا کوم بیان چې تاسو کوی ویرا تاسو چې کوم بیان وکنه رور ام غل غلا کړو دیم غل دی نو دی باندې الله ډیر خپو هدا بس دومره وته وی
قالوا ندي وتوس مطالبه وكره يا ايها العزيز اي عزيز ان له ابا يقينا دد يو بلار دي شيخا كبيرا چي دير زياد بودا دي فخذ احدنا ويت ونس زمنا يو كس مكانه دد پزي ان نراك من المحسنين يقينا منغتا وينو دنيكو كارونا يعني منغتا دير نيك سد وينو قال غورت وي معاذ الله فنادى الله ان ناخذ د دیولو نا دا الله پنا غواړو د دیولو نا الا من مگر اغسوك وجدنا متاعنا عنده چې موږ سره خپل سامان موندلی د بل چا د دیول نه دا الله پنا غواړو دي چې کېدی نه شي انا اذا لظالمون یقینا موږ به دې وخت کې سو ظالمان به یو ځکه د غل په ځای باندې بل سړی رانیسو دا خو ظلم دی فلم استیئسوا نو کله چې دوی مایوس شو منه ددنا یعنی چې زموږ مطالبه خو نه منلی کیږي نو خپله وعده ور یاده شوه خلصو نجیا نو جدا شو مشوره کوونکي ځان له جدا کېناسته مشوره وکړه قال کبیرهم نو د دوی مشر ورته ووي الم تعلمو آیا تاسو ته پته نشته ان اباکم چې یقینا ستاسو پلار قد اخذ علیکم یقینا اغست د ستاسو نه موثقا کلکه وعده من الله د الله په نوم ومن قبل ددین مخکې ما فرطتم فی یوسف سچې تاسو کړی دی د یوسف علیہ السلام په باره کې کم قصور چې تاسو کړی دی د یوسف علیہ السلام په باره کې بیا غم خو دی که نه فلن ابرح الارض فلن ابرح وی زه به ونه خوځم د دې ځمکې د مصر نه حتی یأذن لی ابی تر اجازت پورې ما ته زما د پلار چې اجازت راکړي چې ده ته راوزه او یحکم الله لی یا الله زما په باره کې څه فیصله وکړي وهو خیر الحاکمین او دا الله ډېر ښه فیصله کوونکی دی ارجعوا الی ابیکم وی واپس لاړ شئ خپل پلار ته فقولو نو ورته ووایې یا ابانا ای زموږ پلاره ان ابنک سرق داسې ورته ووایې یقینا ستا زوی غلا کړې ده وما شهدنا او گوا دیو مونگا گوا الا بما علمنا مگر اغا سچ مونگا بالکل علم پہ حاصل سنگ پہ مخ کدا کار شوئے دے وما کننا للغیب حافظوین او نو مونگا دا غیب و حفاظت کون کی یعنی مونگ تا دا پتا نو دا غیب چھ دے با غلا کئی کنے دے با مونگا نبوت لے بیا واسأل القرية التي او تفوس پہ کدا کری والونا اہل القرية نما اہل القرية التي اغا کلی والا كنا فيها يعني اغا اهل قرية اهل قبيلة من باغيك والعير التي او اغا قافلة اقبلنا فيها چپکم کی من غرا غليو داغي نتپوسوكا وإنا لصادقون او من غخور او يقينا من پدي خبر كريشتينيو ديو را ورسيد يعقوب عليه السلام چولي د بنيامين نشته او ديو خبر پيش کړه چې استاد وي خو غلا کړي د پغلا کی ودي ويشو قال نغوي بل سولت لكم انفسكم امرا بلكي آسان کو تاسو تستاسو نفسونو یو بل غټ کار دویم بچے مغه خدا یقین راغه غم لاړو فصبر جميل نو صبر خده دی بل سغنه کیږي صبر وکوم عسى الله قريب د چلا ايتيني بهم جميعا چراولی ماتا دغه ټول دا ټول را تراولی بس دا یو خبره الله الهام کو خبره وکړه انه هو العلیم الحکیم یقینا دا الله علیم دی پس باندې زما په غم باندې او زما په درد او تکلیف باندې الحکیم او هغه حکمت والا دی په تدبیر د خپل مخلوق کې وتولى عنهم او واپس شو د دیونه یعنی د دیونه یو طرف ته وګرځید وقال وی ویل یا اسفا على يوسف يا اسف على يوسف اسف حزن وغم وابسوس تولكيجي اي ابسوس في يوسف بني داويكنا هاي يوسف وابيضت عيناه او سبيني شوي ويستر جدا دا چه دير غم راشي بچا بني نو دسترگو تور ختم شنو دا ياقوب علیه السلام پا غم كده يوسف علیه السلام دسترگو تور ختم شويو من الحزن ده غمنا فهو كزويم نو ده غصو ده كزويم آغا كست ملكي چا ام غصه ده ام وسر غم ورسره قالو نو ديو وطوه تالله ده خود يوسف علیه السلام نو مواغسته
ندی و تسوی تالله قسم دی زمون پالا تفتاو یعنی چتبا همیشه تفتاو همیشه به تذکر یوسف تبا همیشه یوسف یاده حتی تکون حرضن تردی چتا قریب المرگ شی او تکون من الهالکین او یات بالکل هلاک شی قریب المرگ رنزور تا منگوایو پختو کی قال نوغوی انما اشکو بسی یقینا ز شکایت کو ما دخپلی پریشانی و حزنی و دخپل غم الاللہ اللہ تا ویتاستغنکم و اعلم من اللہ و دا اللہ دا طرف ز پویگم ما پا غصبن لا تعلمون چتا سپین پویگی یا بنی اے بچڑو اذهبوا لارشی فتحسسوا من یوسف نو تلاش وکئی دا یو تحسسی بل تجسسی تحسس د خیر تلاش توئی تجسس د بدی تلاش توئی دا چکم د جاسوسی داری کنه تجسس دیو همیشم بدل لټی زکه جاسوسی وته ویل کیږي او تحسس ویل کیږي د خیر تلاش ته دیو ته وی فتحسسوا من یوسف نو تلاش وکئی د یوسف و اخیه او داغ د ورورم ولا تیأسوا من روح الله او تاسو مم مایوس کیږئ د رحمت د الله نه انه یقینا شان دا دے لا ییأس من روح الله چې نه مایوس کیږي د رحمت د الله نه الا القوم الكافرون مگر کافر قوم فلما دخلوا علیه نو ورسیدل مصر ته لاړل چې کله داخل شو دته نه د مخې ته ورغلل یوسف علیه السلام قالوا نبي يا أيها العزيز أي عزيزة عزيز ده مصر ده بادشان لقبه مسنا وأهلنا الضر رسيد له ده منتو زمن غكور ولو تأذر تكليف سخت وجئنا دلتا ده سخت سرا لوغم شامل ده يعني قهد ده وجئنا ببضاعة مزجات أو راوري ده منغا دا بی بزاعتن پونجی مزجاتن لگغن دی یعنی دا حقیر سی پونجی لگغن نقدیم را وڑی دا فا اوفلن الکیلا نو پورا را که مونگ تا پیمانا و تصدق علینا او خیرات و که پا مونگ بانی صدق و که پا مونگ بانی ان اللہ یجزی المتصدقین یقیناً اللہ بدل ورکی صدق ورکی مونگو تا دیزی که تاس گو رہے کنا سمرا وقت تیر شو د صبر په نتیجه کې سدي اغه رونه چې الله تبارک وتعالى سوره یوسف نازلو او اغه کی دا خبره د مخ کې نو تکړی چې یوازې دا نه چې تاسو مو مانګه معجزه ملو شو لیکن بل خبره ده چې څنګه د خپل رور خلاف سازشونه کوي د قشان سازشونه د یوسف علی السلام رونو کړیو او اخیره کې بیا غته سوالګری ولاړو تاسو به یو ځل ودرېږئ خپل رور ته د فتح د مکه په موقع باندې بیا دی ولاړو کنه نو سې ورته وی ویچ تا اخون کریم و ابن اخین کریم تا خو زمونگ عزت من رور یو زمونگ ده عزت من رور بچه تا زمون سر بخص لوکی واغا طول لمی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا معاف کرل دل تا دا یوسف علیہ السلام مخیطا وسو دیو ولال دی کنا دا وس اغا رونا دی کنا چه دی کوئی تا غرزوالی دا و دا قتل منصوبه جوڑی کردی وی نا نورتا ولالی دا اللہ پیسلہ اٹل دا دا اللہ منصوبه اٹل دا اغا عملی کی گی خواه مخورتا ولال دی او سوی ورتا فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال ناغورت بي هل علمتم ما فعلتم بيوسف دي زينة بس أخوات نور برداشم نشتره أو خبرم مكمل كيجي زكا دا پلار درد و تكليف مغترا ورست چه سبي دوت بي هل علمتم غايتاسو تفتا دا ما فعلتم بيوسف چې څه کړي وو تاسو د یوسف سره یعنی څه کانیم کړي وي د یوسف سره و اخیه او د هغه د ورور سره او د دیو دپاره دلیل پخپله دا د غټ زړه خبره ده اذ انتم جاهلون کله چې تاسو ناپوه وئ نو دا وله پخپله یو بانم برابر کړي دی وایي کنه موږ ناپوه وو نو تاسو چې کله ناپوه وئ یعنی هغه اکسکیوز ولې یو خبره ولم جوړه کړه قالو ناغی فوراً دا قالو فوراً دا سی چونک کر فوراً دا سی دغشو بدل را بدل شو او سوی اینکا لانت یوسف ولی تی یوسفی قال ناغوی انا یوسف ز یوسفی ما و هازا اخی او دا زمار ارده قد من الله علینا
یقیناً احسان کرے دے اللہ پا مونگ بانی انہو بے شک شان دا دے من یتقی سوک چی تقوی اختیار کی ویسبر و صبرو کی فا ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین نو یقیناً اللہ نزائے کی اجر دنے کو کار خلکو قالو دیو پاوراً اس بدل شو کرا اس شکل بدل دیو رنگون بدغا وقت سنگی دا با تور شوی کس را شوی بی کس یر شوی بی نو پاوراً سوی ویت اللہ پا اللہ دی زم قسمی لقد آسرک اللہ علینا یقیناً غور کردے تادر اللہ پا مباندی و ان کننا لخاتوئین دا ان دلتا مخفف من المستقل لے او یقیناً منگو خط خطاکار منگو پا غلطے قالنا غوط سوی لا تسریب علیکم اليوم نشتدے سگریب پتاس با ننرز یغفر اللہ لکم بخنا دیوکی اللہ تاسو تا و هو ارحم الرحیمین او دغا اللہ در طور نزیات رحم کون کے دے دیزے کی مشرکین مکہ تا خبر واضح شوا دغ قسی و اخرا روان دے دے اخ پدر اور مخیط با دغا سی سوال گری و لاری اذهبوا بقمیس وی هازا بیا یعقوب یوسف علیہ السلام دیو لخپل کمیس ورکو او ویدا کمیس اذهبوا بقمیس وی هازا نو آغا چکم ترجمی خلق کئی نو که آغا تاسو کنن سوی نو تاسو اذهبو لارشی بی کمیسی زما پا دی کمیس بانی هازا چه داده لیکن دلتا را دی با محاور ترجمه دا اذهبو نپس بار آغلی دا ویسی زما دا کمیس واخلی ویسی فالقوه علا وجه ابی نو وروی غرزوی زما دا پلار پا مخبانی یعتی بسویرا نو آغا با بیناشی دینا معلومی که دا یوسف علیہ السلام دا پلار اند یعقوب علیہ السلام نظر ختم شویده سترگی بیرو خانشی وقتونی بی اهلکم اجمعین دا گورا وقتونی بی اهلکم وقتونی معنی خلقی اورات لوکی ما تا پخپل اهل باندی طول دلتا معنی سر او راولی ما تخپل طول خاندان اجمعین طول یعنی طول خاندان پا یوزه ما تدلتا راولی دلتا وساق سوال جواب مشو بنی اسرائیل دغشان دا مصر نا دا پلسطین نا مصر تتلیو ولما فصلت العیرو او کل چرا جداش و قافلا یعنی دا مصر نا قافلا دا دی رونو دارا روانشوا قال ابوهم نو دا دیو پلاروی یعقوب علیہ السلام دلتا کور که جنو که نوسی نوسی خلق طول ہو ناغی تیوی انی لأجدو ریح یوسف ویز دا یوسف خوشبو بیا مومم دا یوسف خوشبو را ترازی لولا انتفندون که تاسو دا نوائی چی بودا شوی دے او گڑی وڑی وی که دیسی نوائی یعنی ما تا دیوانا نوائی دا خلقوی نا ویجش پیتوشی نس خلقو توی دا ساٹیا گیا ہے نو که دارا تا تاسو دوائی نو زد یوسف خوشبو را تراغ للا قالو دیو توی دا چکم اولاد حلویال موجودو تاللہ زمون دی پا اللہ قسمی انک لفی ظلالک القدیم یقینا تا پا خپل زڑا نا پوہی کی پروتی گمراہی کی ظلال یعنی خبت کی پروتی وہم کی پروتی دیز ایک ایسی سوچتا سوکے کنا دا بسر نا دا کمیس خوشبو یعقوب علیہ السلام محسوس کرا او سو رضی دا کنعان پا کوئی کی پروت دے ہس خوشبو و تنرازی دین سپتا ہو لگی دا علم غیب دا اللہ سر دے او اللہ چکل ہو گواڑی سمر علم چاہتا ورکو لو گواڑی ناغو ورکی دلتے وطا نو ورکڑے علم او دا مصر نے وطا دا خوشبو را محسوس کڑا نو محسوس کڑا انو عقیدہ بدا ساتے دا غیب و عالم اللہ دے انسانانو کی حص سوک تر دے پوری پیغمبرم پا غیبو نپوئی گی کنے کپوئی دے نو دیو چکل یوسف علیہ السلام کوئی تا ورا چو نو یعقوب علیہ السلام تا با پتاو منڈکڑا بے وپسی چیزو خپل بچے تے خلاص کی رستا بے پسی تلو چو کوئی کی پروت دے نو دلتا وطا پتا نو نو سمر علم چا اللہ پیغمبر تا ورکی نو ام اغی او دا پیغمبر دا مغیر بل ہیچ چاہتا دا غیب و علم نشتے البتا بڑکی کل کل چاہتا اللہ سا خبر سا الہام وکی نو دا دا اللہ مہربانی نو دی بانی زانتا علم غیب ویل نی پکار علم غیب دا ہیچ چاہتا نشتے نو فلما انجا البشیرو نو کلا چرا غزیر کمیس را ورسید قافل رالا القاه على وجهه نو وروی غرزو دا کمیس دا پا مخبانی فرطد دا بسویرا دا دی کمیس خوشبو ها چی دا بینای اللہ واپس را وستا
قَالَ نُوِي وَيَلْوَرْتَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْصُتَنُ وِيلِي إِنِّي أَعْلَمُ چِزَ پُوهِيگَمَا مِنَ اللَّهِ دَا اللَّهَ دَ طَرَفْنَا مَا پَا غَصَبَنِي لَا تَعْلَمُونَ چِ تَعْصُبِنَا پُوهِيگَي قَالُوا دِوِي يَا أَبَانَا اَيْزَ مُنْغَ پْلَارَ استغفر لنا بخنو وارزم دا پار زنوبنا زمون دا گناهنو انا كنا خاطئين يقنا منغ خطا كارو قال نغوتوي سوف استغفر لكم ربي زرد چه زب تاسو دا پار دا خپل ربنا بخنو وارما يعني دا دعا وخي کنا دا هر وقت نكي گي دا سه بطن نا دا جتی راخ کتا کسو شیط چاله ورکی بلکه دا دعا خاص وقتو نای دار چا نو تاوی چه مارا پار اس چا با دعا وارا دا دیسی نای بلکه دا دعا خپل اوقات ناغ اوقاتو که دعا مختلف پکاری ناغ مرتوی پا خپل دا دعا دا خپل دعا پا خاص اوقاتو که بتاسو دا پار دعا وارما إنه هو الغفور الرحيم يقينا ده الله بخون كيو مهربان ده فلما دخلوا على يوسف نو بيا ديورا روان شو خاندان طول راغي نو كلا چه داخل شو ديو ده يوسف علیه السلام خواتا آوا إليه أبويه نو يو ذكر ده زان سرخ پل مورو پلار وقال دخلوا مصر بعضي خلقوي پل مورو پلار وي ديزه كي دا چكم خلق افساني ديري جوڑي كنا قصة جوڑي وفسانة جوڑي وی دای مور پلار نو خپل مور مړه شوی و وفات شوی و نو دای ترور و د مور خور و سره قرآن کریم ابوین ویلی دی او دلته دا د مور پلار مراد دی په دی کې نور مد میخ رسو ته ساجت نشته دی نور افسانه جوړول ته ساجت نشته دی تخپل مور پلار ځان سره یو ځای کړل وقاله ورته ویل ادخلوا مصر مصر ته داخل شي ان شاء الله کدا الله خو کوي امنین په امن دی د معلومیږي چې یوسف علیه السلام د خپل مور او پلار او د خپل وروڼو د استقبال دپاره بهر راوتی دی ورفع ابویه علی العرش او اوچت یې کړل خپل مور او پلار د ځان سره په تخت باندې یعنی په تخت باندې کینول وخروا له سجدا او ټول ښکته شو دته په سجده د دې د مراد دا ده چې دیو د تعظیم د یوسف علیه السلام کړی دی په هر شکل کې چې کړی دی یعنی په سجده پریوتی دی بیا کته شوی دی وته خو هغه تعظیم وکړو او د خوب تعبیر پوره شو وقال ویل یا ابتی ای زما پلارا هذا تأویل رؤیا یا دا تأویل د خوب زما دی دا تأویل د خوب تعبیر د خوب زما دی دا کته کېدل دلته دا دام کده جی دیو سجده کړی ده الله تا لیکن د دی د یوسف علیه السلام مخه تر پشان د قبله دی وته چې هغه خوب چې کم سری او پوره شي د سجده د تعظیم په باره کې مدار عزیز په هغه وختونو کې سجده د تعظیم جایز او مچ د تعظیم د پرخته شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې زمانه کې د تعظیم د پاره سجده کول من دي تر دې پورې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدا هم فرمای چې یهود باندې الله لعنت کړو په نسواراو ځکه دوی د خپل انبیا او قبرونه هغه سجدګاه جوړ کړي او پای کې سجدې لګولې او دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چرته کې ما چاته د سجدې کولو حکم کولی نو ما به ښځې ته حکم کړی و چې د تعظیم دپاره او د احترام دپاره خپل خاوند ته سجده وکړه لیکن الله نه بغیر د سجدې هیڅ چاته اجازت نشته هذا تأويل رؤيا دا زما د خوب تعبیر دی من قبل چې له دې نه مخکې ما لیدلی و قد جعلها ربي حقا یقینا ګرځولی دی هغې لره زما رب رښتینی یعنی حقیقت یو ګرځو وقد احسن بي او زما سره زما رب ښه کړی دی یعنی انعام یې کړی دی ربانی اذ اخرجنی من السجن چې کله زه د جیل نه راایستلی یم نو ګوره خپل مور پلار ته یو کیسه بیان هم کړه خبره چې زه په جیل کې هم پاتې شوی یم وجاء بكم من البدو او رای وستلی تاسو ګوره وجاء بكم نو با چې راله نو معنه بسي او رای وستلی تاسو من البدو د صحرانا من بعد ان نزغ الشیطان بيني وبين اخوتي پس د دینا چې غورځولی و شیطان زما او زما د وروڼو په منځ کې یعنی حسد ان ربي یقینا زما رب لطویف لما یشاء لطویف ډیر باریک بین دی د هغه څه چې کوم هغه غواړي یعنی هغه باریک بین دی د چاته چې خوښه شي نو د هغه ټول هر څه هغه ته علم دی او د هغه په علم کې د هغه نه بهر نه دي انه هو العلیم الحکیم یقینا دلته لطیف لطیف باریک بین ته ویل کیږي خو لطیف ویل کیږي مهربانی کوونکی ته لطف کوونکی ته لطف کوونکی دی پا
پاغه چابن چې خو خېشي ګینه چابن دغه مهرباني وشي هغه باندې مهرباني کوي چاته چې خو خېشي پاغه باندې ډیر زیات لطیف او مهربان دی انه هو العلیم الحکیم یقینا دا الله علم والده او حکمت والده ربي او بيد الله ته مخاطب دی ربي اي زما رب قد اتيتني من الملك يقينا تارا کړی دی ماته من الملك بادشاهي نه بادشاهي د مصر وعلمتني تاخذ لده ماته من تأويل الأحاديث تأويل تعبير د خبرو نو تعبير د خوبونو پکې ده او دلته پکې ده خبره مور پکې ده چې تا ما ته د خبرو ته تدرس یدو علم را کړې ده فاطر السماوات پیدا کون کې د اسمانونو او الارض او د زمکه انت ولي ته زما حمايتي په دنیا په دنیا کې والآخر او په آخرت کې هم توفني مسلما ته زما ما وفات کې زما خاتمه او کې په اسلام باندې وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ او یو زیک ما د نیکو کار خلق سره د خپل پلار نیک سره چم بیاو ذالک من انباء الغیب نوحیه الیک دلته صلی الله علیه و تفسیر کی ګوره دا د غیب خبرو نه دی چې وحی کوم غد دی تا ته و ما كنت لديهم او نویت د دیو سره از اجمعوا امرهم کله چې دیو جمع یعنی اتفاق کړو په خپل کار باندې چې د یوسف علی السلام غرزولو کله خپل تدبیر مضبوط کړو و هم یم کورون او دیو سازش کو و ما اکثر الناس او نه د اکثریت د خلکو ولو حرستا اگر کته حریص یې داغی یعنی اگر کته داغی په حرس کې چې دا خلک د ایمان راوړي بی مؤمنین مؤمنان نه دي و ما تسالهم او ته نغواړی د دیو نه علیه په دې دعوت باندې من اجر سمزدوری ان هو الا ذکر للعالمین نه دی دا مگر دا نصیحت دی د عالمینو دپاره وکأی من آیت او ډیر وکأی یعنی وکم من آیت او ډیر د نخونه یعنی د عبرت نخې فی السما چې موجود دی فی السماوات په اسمانونو کې بل ارض او په ځمکه کې یمرون علیها او دوی روزانه تیریږي را تیریږي په هغې باندې و هم عنها معرضون حالان کې دوی د هغې نه څه دي اعراض کوونکي دي انکاریان دي توجه ورته نه کوي و ما یؤمنو اکثرهم او ایمان نه راوړي اکثریت د دیو بالله په الله باندې الا وهم مشرکون مگر دوی څه دي مشرکان دي ایمان هم راوړو د ایمان سره بیا شرک هم کوي د الله نه بغیر بل چاته سجدې لګوي بل چاته آوازونه کوي افا امنو ان تأتیهم غاشیه آیا دیو بے خوف دی آیا دا خلق بے خوف دی دا سنه ان تأتیهم دراتلو ندیو تا غاشیتون یو آفت غاشیه چه طول پخ پلا گیره کی واخلی دیو بے خوف دی دا نن چه با دنیا بانی کم آفت و وبار غلی دا نو الله د دې یو خبرداري ورکړی کنه ولی دیو بے خوف دی چې په دیو باندې یو آفت راشي من عذاب الله د عذاب د الله نه یعنی دا الله د عذاب نه یو غاشیه یو آفت په دیو باندې راشي ټول پټ کی په ګیره کې واچ واخلي او تأتیهم الساعه یا راشي دیو ته قیامت بغته اچانک وهم لا یشعرون او دیو ته هیڅ پته نه وي قل ته ورته ووایا یعنی مه بې خوفه کیږئ قل ورته ووایا هذه سبیلی دا زما لاره ده دا کوم ته چې تاسو رابلمه ادعو الى الله زرا بلم الله ترب تعالی بصیرت سرد بصیرت نه یعنی سرد یقین او سرد دلیل نه انا ز و من و غسوك اتبعنی چې زما تابعدار دی هغه به الله ته خلق را بلی و سبحان الله او دو آیا سبحان الله چې پاک دی الله سمره پاک دی الله و ما انا من المشرکین او نه یم ز د مشرکانو نه زه مشرک نه یم وما ارسلنا من قبلك و ذلك لم نستان مخكي الا رجالا مگر سڑی نوحي اليهم چ وحي بك ولم غيتا من اهل القرى ددي كلو ولونا دينا دایو خبرم پته ولګی دا چې الله پیغمبران په سړو کې لګلی دي لیکن دلته د دې رجال نه مراد دا دی مونږ مخکم پرشتہ نه دی لګلی ملکم نه دی لګلی چې هغه به پیغمبري کوي بلکې انسانان هم لګلی دي افلم یسیرو فی الارض افلم یسیرو آیا دیو گرزی را گرزی نه سیر مطلب تل را تل گرزی در را گرزی ده پزمکه که فینظرو چو گوری کی فکان عاقبت الذین من قبلهم چه سنگ و انجام داغی کسانو چو دیو نمخ که تیر شوی دی قدو پا
وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا أَوْ خَامَخَا رُسْتَنَي كُور وَلَدَارُ الْآخِرَةِ أَوْ كُور رُسْتَنَي يعني دا آخرت كور وَلَدَارُ الْآخِرَةِ أَوْ چکم دا آخرت كور دے یعنی ظاہر خبر دا قیامت نرست چکم عملی دی خیرون اگر دیر غور دے دی دنیا نا پس چکم بل زیرا روان دے نا اگر غور دے دا چا دا پارا للذین اتقوا دا اگر خلق دا پارا چاگوی تقوا اختیار کرده دا افلا تعقلون آیتاسو اقل نلری حتی از استی اثر رسولو تردی چی مایوس شو ناومید شو پیغمبران دا سنا دا ایمان دا خلقونا وزونو او گمانو کو دے قوم دے خلقو انہم قد کذبو چی دیو تا خود دروغ ویلے شوی دی یعنی اگویم مایوسی اختیار کرد جاہم نصرنا راغی اگوی تا زمنگ مدد فنجی من نشا نو بچ کرد شو اگا خلق چی کم نمنگ بچ کول غختل ولا یرد بأسنا نو واپس کیگی زمن عذاب عن القوم المجرمین دا مجرم قومنا لقد كان في قصصهم يقينا اشتد يدديو بدي قصكي تدي قصي د پیغمبران جسمر پیغمبران جسمر بيانيغي بدي قصشتد عبره لأولي الالباب د پار د عقل د خاوندانو ما كان حديثا يفترى ندي دا قران دسي خبرات چ دادي د زان نه جوړ کړي شي يعني د قران پشان كلام د زان نه نشي جوړي دي ولكن تصديق الذي بين يديه لكن دا تصديق دا اغه خبر دی دا اغه کتاب دی بين يديه چې د مخ کثیر شوی دی یعنی تورات او انجیل وتفصيل كل شيء او تفصيل او تفصيلي بیان د هر شی دی چې کوم ته بندگان د دین په باره کې محتاجی و هدا نو هدایت دی او رحمت لقوم يؤمنون او رحمت دی د پاره د قوم چې غوی ایمان راوړي سوره الرعد مدنی صورت دے او ترجیحاً دا خلق مدنی و تویلے دے لیکن دا مکی صورت دے نو دا دی وجنا دا مضمون دا دی معلومی گی اس آیات پا دی کی مدنی را گلی دی لیکن نو دا مکی صورت دے اگرچہ لکلے شوے مدنی دے دا دا سور محمد نپس نازل شوے دے او دا دی صورت مضمون رسالت دے توحید و آخرت دے او دا مضامین درے وانا دا مکی صورتون خصوصیت دے پا دی وجہ دیتا مفسرین مکی صورت ویلے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم را اللہ علم دے پا مراد دا دی حروفو تلک آیات الكتاب دا آیتون دا کتاب دی دا دا کتاب عزویم آیتون دی والذی او دا قرآن اغا دے انزل الیکا چتا تا نازل کڑے شوے دے میر رب بکستا دا رب دا طرفنا الحق و ام دا عین حق دے یعنی او دا قرآن کم چتا تا نازل شوے دے ستا دا طرفنا دا عین حق دے ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر دخل کنن ایمان نروڑی اللہ اللذی اللہ اغزات دے رفع السماوات چی پی اوچت کڑی دی اسمانونا بغیر عمدن بغیر دسترونا ترونها چی کم تاسو و تا گوری سم مستوا بیا مستویشو علی العرش پی عرش بانی سنگا چی داغ دا شان سرخائی و سخر الشمس او تابی کڑی دی نور والقمر او سپوگمی کلون دا طول یعنی دا قانون پابندی جوڑ کڑی دی کلون دا طول یجری چلیگی روان دی لی اجلی مسمم تر یو نیٹی مقرر پوری چاگر دنیا پنا کی دی یو دبر الامر تدبیر کی دکار یو فصل الآیات بیانی واضح بیانی آیتنا لعلکم بلقاء ربکم توقنون دی دپارا چتا صدق پل رب ملاقات بنی یقینو کی وہو اللذی یو دا اللہ غزات دے مد الارض چی خورکڑی دزمکا و جعل فیها رواسیا او گرز ولیدی پدی کی مضبوط غرونا و انہارنا و نہرونا و من کل السمرات یو دا ہر قسم میونا جعل فیها زوجین سنین گرز ولیدی نے پیدا کری دی پدی کی زوجین قسمونا سنین دو دوائن نرو خزا نرو مادا او دا ہر شنا یعنی وڑوکے لوی دو جوڑی دی او تریو خوگ او تور او سپین گرم او یخ ام دغشان دا دی نرو مادر طول چو سمرا دی دا پا دی که رازی یوغش اللیل النهار پتی شپیل را پا ورز باندی یعنی
دی دا شپا پټه کې په ورځ باندې ان فی ذلک یقینا پدې کې له آیات خامخا نخې دی لقوم یتفکرون د پاره دغه قوم چې هغوی غور کوي فکر کوي وفي الارض او په ځمکه کې قطع حسی دي ټوکړي دي متجاورات چې د یو بل سره لګېدلي متصل دي و جنات او باغونه دي من اعناب د انګورونه و زرع او فصلونه دي و نخیل او کجورې دي سوینوان چې جرړې یو ځای دي یعنې د یوې جرړې نه څو خاخونه ودې جوړې شوي دي و غیر سنوان او جرړې یو ځای نه دي یعنې جدا جدا جرړه بنې جدا ونه ولاړه ده یسقا بماء واحد اوبه کیږي دا په یو قسم اوبو باندې و نفضل بعضها او غوره کوو مونږه بعضې د هغې نه علا بعض په بعضو باندې فی الاکل په ذائقه کې یعنې یو قسم اوبه باندې اوبه کیږي او ذائقې جدا جدا ان فی ذلک یقینا په دې کې له آیات خامخا نخې دي لقوم یعقلون د پاره د هغې قوم چې هغوی عقل لري پوهیږي و ان تعجب که چېرته ته تعجب کې د دوی د انکار نه فعجب قولهم نو واقعي عجیبه دی عجیبه ده وینا د دوی اذا کنا ترابا دغه وینا څه ده وی آیا کله چې مونږ مړه شو خاورې شو انا لفی خلق جدید نو آیا مونږ به بیا دوباره را پیدا کړی کیږو په نوي پیدایش اولئک الذین داغه کسان دی کفرو بربهم چې انکار کړی د خپل رب نه و اولئک الاغلال فی اعناقهم او دغه خلق دی چې زنځیرونه به د دیو په سرټونو کې پراته د قیامت په ورځ و اولئک اصحاب النار او دغه خلق ورواله دی هم فیها خالدون چې دیو به په دې اور کې همیشه ای ویستعجلونک او تادی کوي دی استانه بالسیئات په عذاب د عذاب تادی کوي چې کله به راځي قبل الحسنة مخکې د عافیتنا یعنې دا دومره ناپوه دي چې د عذاب تادی کوي د عافیت په ځای د خیریت په ځای د بچ کېدو په ځای وقد خلت من قبلهم المسولات او یقینا تیر شوي دي د دیو نه مخکې مسولات هغه د عذاب دردناک مثالونه عبرتناک مثالونه تیر شوي دي و ان ربک و یقینا ستا رب لذو مغفرة للناس بخنه کوونکی دی خلقو ته علی ظلمهم باوجود د ظلم د دیو نه و ان ربک و یقینا ستا رب لشدید العقاب خامخا سخت عذاب والے دی ويقول الذين كفروا وايغ كسان چې کافران دي لولا انزل عليه آية من ربه ولنرى نازليږي دتا يو نخا من ربه د رب د طرفنا چې علامتي بده د پیغمبري انما فانت منذر الله فرمای انما انت منذر يقينا تخيرون كي ولكل قوم هاد او د هر قوم د پاره یو هدايت کوونکې خامخا راځي نه پیغمبر الله يعلم الله پوهیږي ما په هغه څه باندې تحملو چې باره یې کل انسا هر ښځه هر ماده و ما تغیز الارحام او کم چې تغیز الارحام چې کمیږي کمی رحمونه هغې لره و ما تزداد او چې کم زیاتیږي یعنی رحمونه چې کم سکړاویږي کم زیاتیږي حمل پکې راشي نو زیات شي حمل پکې نه وي نو کم شي وكل شيء او هر شيء يعني ده هر شيء ده پاره عنده ده دسر به مقدار یو اندازه ده هر شيء ده دسر په یو اندازه ده یعنی ده هر شيء ده پاره یو اندازه مقرر ده عالم الغيب والشهاده ده الله عالم ده په پټو پخ کارو الكبير چې ډیر اوچ لوی ده ذات ده المتعال او چت ده شان ده سواء منكم برابر خبره د ستاسونه یعنی د په علم کې من اسر القول چا چې خبره پټه کړله و من جهر به یو چا چې په جهر وکړو ښکاره وکړله و من هو مستخف باللیل او هغه څوک چې پټ رواني د شپې و سارب بالنهار او هغه څوک چې رواني په ورځ کې یعنی په لار باندې روان دی په ورځ کې په رڼا کې دا ټول هغه ته یو شان دي له معقبات من بين يديه د د پاره نگرانان مقرر دي د ملائکونه من بين يديه د د مخيتا و من خلفه او د شاد طرفنا يحفظونه چې ساتي دلره من امر الله د الله په حکم باندې یعنی د هر چا لپاره د ساتلو لپاره الله باقاعده ملائک مقرر کړي
ان الله لا يغير ما بقوم يقينا الله نبدلي ما اغى حالت وعافيت ونعمت بقوم تشبيو قوم بني كري حتى يغيروا ما بانفسهم تردي چاوي بدل كي اغس اغ حالت چد بديو بدي يعني ده الله نافرماني وكيد والله ده ديو حالت بدل كي گويا ده قومون ده عروج وده زوال يو ظابطه بيان شويدا واذا اراد الله بقوم او كلا چا الله واري پيو قوم بني سوء اند عذاب فیصل پیوکی فلا مرد له نو نشتره واپسی داغه ده پارا یعنی سوک واپس کون که ولی نشته وما لهم من دونه موال او نبیدا دد ده پارا ده اللہ نسیوا بل هسوک حامی حمایتگر و مددگر هو الذي ده اللہ غزات ده یوریکم البرق چه خی تاسو تا البرق چمک پڑق خوفا و طمعا چه یر مر پکیده او تم امید ده باران مر پکیده وينشئ السحاب الثقال او چتئی درنی درنی وریزی یعنی درنی پس باران بنی وبور پکی ويسبح الرعد بحمده او تسبیح بیانی رعد پرشتا بحمده دد حمد سرا والملائکة طول پرشتی من خیفته دد حیبت او د اجلالنا او د یرینا ويرسل الصواعق او رالیگی اللہ تندرونا فيصيب نور سيدا تندرون من أغشات يشاء وتخخشي وهم يجادلون في الله أو ديو جگڑی کون کی دا اللہ پبارکی وهو شدید المحال أو دا اللہ دیر سخت دے پلحاظ دا تدبیر سرا له دعوة الحق دا عبادت حق دے هم دا بلن حق دا والذين يدعون من دونه او اغا کسان چرابلی سیوا ددن نور خدایان لا يستجيبون لهم بشيء اغوی نشی قبل ولید دیو دپارا بشيء استشه الا كباسط كفيه یعنی اغی دیو نفع و ضرر هیس اختیار نلری نو دیو چا اغی تا وازو نکی دا اللہ نسیوا نور خدایانو تا نو دا اغی حقیقت سده الا كباسط كفيه مگر لکا سنگ چی ور وڑون کئی دخپلو ورغو دخپلو لپو دخپلو لاسونو الال ما ایوبوتا لیبلو غفاهو چرا دخلیتا پخپل راو رسی او بلری دی او دیوتا دا لپو مخامخ کی چرا ما تا پا دی کراشی زما خلیتا وما هو ببالغی او ندی دغو برسی دون کی دا دی خلیتا و چې سنگ دغه نشتی را رسیده دغه شان دا خدایان دا دیو چې را بلی سوک باباگان را بلی سوک اولیاء و سوک جوندی و سوک مڑی و سوک سو سوک سو سوک پیریان او سوک بل بل س دا ایس سوک دیو ترا رسیده نشی و ما دعاء الكافرین او ندا بلد ندا کافرانو یعنی دی دا چکم دیو خپل خدایان بوتان را بلی الا فی ضلال مگر بی اثر مگر بی اثر ولله يسجد ود الله شان سده يسجد ود هغه د پاره سجده کینه هغه ته سجده لګی تابعدار دی من هغه څوک په سماواتی چې په اسمانونو کې دی ول ارض او په ځمکه کې دی طوعا و کرها خوخی او کنا خوخی و ظلالهم او داغی سوریم سجده کوي الله ته سوری څنګه سجده کوي دا سوری چې سهار نور راوخی جن یو طرف ته پراتی بیا چې نور مغرب طرف ته لاړ شي نو دا مشرق طرف ته پراته دا د دې سورو د کوم شي چې سورې دی نو انسانان دي که ونې دي که ګټې دي که څه دي که څه دي نو انسانان خو دغه شان سجده لګوي لیکن د دیو نه بغیر د دیو سورې هم سجده لګوي یو طرف ته بل طرف ته غورځېدل لیکن دا غرونه ونې بوټي څه چې دي دا ټول سجده کوي او د دیو سورې هم سجده کوي د دې کیفیت مونږ ته نه دی معلوم دا خو مونږ ته یو شکل داسې وښود الله چې دا سوره چې پرې وځي نو دا اصل کې د ده سجده ده وظلالهم بالغدو والآصال او د دیو سورې هم سجده کوي بالغدو سحر والآصال او ماخام دا غدو د سحر وخت ویله کیږي او آصال دا د مازیګر نه وروسته د ماخام وخت ویله کیږي نو سحر او ماخام سجده لګوي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
الله په مونږ ټول باندې خپل رحمتونه نازل کړه. دا قرآن چې مونږ لولو د دې د لوستو توفیق راکړه، د دې د بیان توفیق مونږ ته راکړه، د دې د اورېدو توفیق راکړه، په دې د عمل توفیق راکړه. الله زموږ په دې درس کې چې څومره خلک شریک دي، کورنۍ شریکې دي، اجتماعګانې جوړې دي دې درس ته، په کورونو کې خلک ټول دې ته ناست دي. رب ذوالجلال په دې ټولو کورونو والا باندې، په نارینهو زنانهو لویو وړو باندې رحمتونه نازل کړه. هر قسم وباګانې، آفتونه، مصیبتونه زموږ د ټولو نه لرې کړه. الله تا چې کوم آفت او مصیبت په خلکو راوستلې، د دې ټولو نه زموږ د دې درس والا، د دې د رشته دارانو او د دې ټولو ملکونو حفاظت وکړه. رب ذوالجلال څومره خلک چې د دې ځای نه بهر په ملک کې دننه ناست دي درس اوري، د ملک نه بهر په نورو ملکونو کې دي او په ډېرو ازمایښونو تکلیفونو کې دي. د دې آفت او د وبا د وجې نه کاروبارونه خراب شوي دي، مالی لحاظ سره، صحت په لحاظ سره، هر قسم خطراتو سره چې څومره خلک مخامخ دي، رب ذوالجلال ټولو باندې رحمتونه نازل کړه، ټولو باندې خپل خاص مهرباني وکړه. اے الله پاک د هر مصیبت او هر تکلیف او هر غم نه دې بچ کړه، کاروباري مشکلات هم نه دې لرې کړه، چې څومره کورني مشکلات یې غم لرې کړه. رب ذوالجلال د دې ټول درس والو په زړونو کې چې څومره حاجتونه دي، هغه ټول حاجتونه پوره کړه، ټول مشکلات لرې کړه، ټول تکلیفونه زمونږ لرې کړه، چې څومره خلک مقروض دي قرضونه ته لرې کړه، چې کاروباري مشکلات دي هغه مشکلات ته لرې کړه، چې څومره خلک بې اولاده دي نیک او صالح اولاد ورته ورکړه، او چې څومره په زړونو کې حاجتونه دي، ارمانونه دي، اے الله هغه ټول ارمانونه او حاجتونه زمونږ د ټولو پوره کړه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم.